الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد زمون نند ترجمه سبق د سورة الرعد آيات نمبر 16 ده سورة الرعد آیت نمبر 14 نا شروع کی گی قل او آیا مر رب السماوات یعنی دیو نا تپوس وکا چی سوک دے رب دا اسمانونو یعنی پالون کے دا اسمانونو دزمکی مالک او خالق دا اسمانونو دزمکی قل تورتو آیا دیو سر اخو جواب نشتے نو تورتو آیا اللہ چی اللہ دے قل نو آیا دیوتا افتخستم من دونہی اولیاء چی دا دی خبری جواب خود سر بل نشتے چی اللہ خالق دے نو دا دی اقرار سرا بیا تاسو جوڑ کری دی دا اللہ نسیوا نور کارسازان اولیاء کارسازان لا یملکون چاگی اختیار نلری لی انفسهم دا خپل و زانونو دا پارا نفعا دا رسولو دا نفی ولا ضررن او ند دا فکولو دا ضرر نو ستاسو دا پارا بس اختیار ولری چی دا خپل زان دا پارا نلری قل تورتو آیا هل يستوي الأعمى والبصير آیا برابر دے رون دو بینا یعنی کافر رون دے و مومن بینا دے ام هل تستوي الظلمات والنور یا آیا برابر دی تیری و رنا اسلام نور دے رنا دا او کفر تیری دی ام جعلو للہ شرکا ادا ام پا مانا دا بل بنی دے بلکی دیو گرزولی دی دا اللہ دا پارا شریکان خلقو کا خلقی یعنی دیسے آیا دیو گرزولی دا اللہ دا پارا شریکان خلقو کا خلقی ہی دی ذکر شریکان یعنی جوڑ کری دی چی دیو پیدائش کرے دے پشان دا پیدائش دا اللہ دیسی کار چطر شوے دے فتشابہ الخلق علیہم نو مشتبہ شوے دے شکمن شوے دے پا دیو بانے دا تخلیق معاملہ دا تخلیق چی یرا بلچام سا پیدا کری دی و اللہم پیدا کری دی نو دیسی سوکشتے چی
دا دیو کم شریکان جوړ کړي دي هغوی څه شی چرته پیدا کړی دی؟ قل ته ورته ووایه الله خالق کل شیء، الله خالق د هر څه شی دی. وهو الواحد القهار، او هغه یک یوازې دی القهار غالب دی. انزل من السماء ماء نازل کړي دي د اسمان نه اوبه یعنی باران. فسالت اودیه نو روانې شوي دي اودیه وادی بقدرها په خپل اندازه باندې یعنی د خپل مقدار مطابق هر نالۍ ډکه روانه ده د اوبو نه. فاحتمل السیل نو بار کو اوچت کو دغې سیلاب دا چې کوم د باران اوبه په سیلاب کې په نالۍ کې او په وادۍ کې روانې دي ډکې ډکې زبدن زګې اوچت کو اوچتورو نه مطلب ده چې د پاسه پرې زګ راغې. ورابیا اوچت وبما او د هغه څه نه یوقدون علیه فی النار چې د وی ګرمۍ په اور کې په هغې باندې اور بلی او په هغې کې ګرمۍ ولیکئ. ابتغاء حلیه د پاره د طلب د کالو یعنی سره زر ولیکئ او د هغې نه کالی جوړی یا اوسپنه ولیکئ او د هغې نه او متاع یا د سامان د پاره زبد مثله هم دغه شانې زګي یعنی په اوسپنه باندې هم چې ګرمۍ د پاسه زګ راځي په سونه باندې هم د پاسه دغه شان زګ راځي سیمه چې په اوبو راځي. کذلک یضرب الله الحق والباطل دغه رنګې الله بیانی حق او باطل. فاما الزبد نو هر چې زګ دی فیذهب جفاء نو هغه والوزي جفاء وچ کلک یعنی وچ شي او والوزي. واما ما ينفع الناس او هر چې نف کوم شی چې نفع ورکوي خلکو ته فیمکث فی الارض نو هغه پاتې شي په ځمکه کې یعنی په ځای باندې پاتې شي او هغه الوزي نه ختمیږي نه. کذلک یضرب الله الامثال د قرنګ بیانې الله مثالونه دا آیت د دې خلاصه دا ده مطلب دا دی چې کوم حق او باطل دي نو په حق باندې کله کله یعنی د باطل زګ راځي څنګه چې د باران اوبه روانې شي نو باران اوبه خو رحمت دی اوسپنه د پیدې سیز دی سونه د پیدې سیز دی په دې باندې د پاسه کله کله زګ راشي او داسې ښکاري چې بس دا زګ دی او نور یې سم نشته دی یعنی حق پټ شي نو په حق باندې هم د باطل زګونه راځي او څومره هم دا زګ ډېر راشي لیکن د دې طریقه دا ده فطرت دا دی چې دا زګ به وچیږي او الوزي به په هوا کې به ورکیږي او حق به په ځای باندې پاتې دغه شان الله مثالونه بیانوي یعنی مایوسه کیږي ما حق حق دی دی به په خپل ځای پاتې رښتیا رښتیا دي که دا ټوله دنیا حق تسلیم نه کړي نو هم حق په خپل ځای باندې حق دی او غالب به هم هغه حق وي خو صبر او حوصله به پکاري. للذین استجابوا د پاره د هغې کسانو چې هغوی قبول کړی دی لربهم د خپل رب یعنی د خپل رب دعوت قبول کړی دی الحسنه د هغې د پاره ښه انجام یعنی جنت دی. والذین هغه کسان لم یستجیبوا له چې د هغه خبره نه ده منلې لو ان لهم نو که چرته وي د دوی د پاره ما هغه څه فی الارض چې په ځمکه کې دي جمیعا ټول ومثله معه د دې په شان ورسره نور هم شي لفتدوا به نو خامخا دی به فدیه ورکې د هغې اولئک دغه کسان لهم شته د دوی دپاره سوء الحساب بد حساب. بد حساب الله خو خراب حساب نه کوي بد حساب نه کوي د دې نسل کې مطلب دا دی چې د چا سره حساب وشو حساب د چا سره وشو نو بس حساب دی بد سیز الله دې موږ بې حساب جنت ته بوزي. ومأواهم جهنم او ټکانه د دیو په آخرت کې دوزخ دی وبئس المهاد او ډیر ناکاره ټکانه ده. افمن یعلم آیا هغه څوک چې پوهیږي انما انزل الیک من ربک الحق چې دا څه چې نازل شوي دي تا ته ستا د رب د طرف نه الحق دا حق دی نو ایمان پرې راوړي. کمن پشتان د هغه چا دی هو اعما چې هغه ړوند دي یعنی ایمان را نه وړي. انما يتذكر اولو الالباب يقنا النصيحه قبل اي داقل خاوندان الذين دا داقل خاوندان سوق دين ورم بني صفته داده الذين يوفون بعهد الله اغا كسان دي چي پورا والي كي پوادو دا الله ان دا الله سر شوي وادي پورا كي ولا ينقضون الميثاق او ديو كلك وادي نماتي دي دويم صفته او دریم صفته والذین او هغه کسان دي یسولون ما امر الله به ان یوسول چې دوی یو ځای کوي پیوست کوي هغه څه چې الله حکم د هغې د پیوست کولو کړی دی یعنی رشتې یو ځای کوي. ویخشون ربهم او یریږي دی څلورم صفت
او یریگی د خپل رب نه او پنځم صفت و یخافو نسو الحساب او یریگی دیو د بد حساب نه غله تیاری کی او شپغم صفت ولذین صبروا او هغه کسان دی یعنی دا اولو الالباب دا عقل مند صفات دی چې عقل مند بسو کی نو عقل مند به وادی پوره کی عقل مند به وعده خلافی نه کی عقل مند برشتي یو زکی دی یو بل سره خپل او عقل مند به قیامت د حساب کتاب نه یریږي او عقل مند به صبر کوي والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم او دیو صبر کې سره پر د پاره د طلب د رضا د الله یعنی خالص د الله د رضا د پاره او وم صفت د عقل مند او اقام الصلاه او منز بقایمی او اتم صفت وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه او دیو به خرج کې دا غسنه چې ورکړي دی مونږ دیو ته پټو ښکارا ويدرؤون او دين هم صفت او ديو بدفا كي بالحسنة السيئة با نیکی بني بدي يعني ده بدو پا جواب كي بدي وميشا خكي ده گناه پا ده چاو سر ظلم وكو زياده وكو نو ده بدغ نكي بلکه ده با معاف كول كي و ده بخكي ده نه صفات چه بچا كي پیداش كي ده عقل من ده نو ده ديو بدلس ده اولائك لهم عقب الدار ده خلق ده چه ده ديو ده پارا خ انجام د اخرت ده خ انجام د اخرت اغسد جنات عدن چا جنت ند همیشه واری نه صدا بهار جنت ندی يدخلونها چ دیو باغی تن نوزی و من وغسوق بو تهم نوزی صلاحات صالح وی نیک وی من ابائهم د دیو د پلار نیکنا و ازواجهم او د دیو د بیبیانو نا و ذرياتهم او د دیو د اولادنا والملائکه فرشتي يدخلون داخليږي به عليهم دیوته من كل باب د هرې دروازې نه د جنت او ورته به وایي سلام علیکم سلام دی وي په تاسو بما صبرتم په وجه د دې چې تاسو صبر کړی و نو ګوره اصل شی صبر دی په نیکو باندې صبر د ګناهونو نه صبر او په مشکلات او تکلیفونو باندې صبر فنعم عقب الدار نو څومره ښه دی کور یعنی انجام د اخرت د وروستني کور انجام څنګه ښه دی والذین او بیا د دې په مقابله کې چې کوم کافران دي والذین هغه کسان ینقضون عهد الله چې ماتوي وعده د الله من بعد میثاقه وروسته د کلکوالي د هغې نه ویقطعون او دیو کټ کوي ما اغس امر الله به ان یوسولا چې حکم کړی دی الله د هغې د پیوس کولو د یو ځای کولو دا ان یوسولا ان راغلی دی نو ځکه د پیوس کول یو ځای کول رشتې یو ځای کول سیره رحمت مراد ده ويفسدون في الارض او دیو فساد کوي په ځمکه کې نو هر ګناه فساد دی اولئك لهم اللعنه دغ خلق د دیو د پاره لعنت دی ولهم سوء الدار او د دیو د پاره خراب ټکانه ده چغه دوزخ دی الله يبسط الرزق کدا د دنیا ټول منډې ترړې او دا د کوپر اختیارول د رزق د پاره د دنیا د ګټلو د پاره نو ګوره دا خدای الله په اختیار کې دی نو هغه ته رجوع کې دار څه بده پراخه کې یک الله پراخه کوي رزق لمن د پاره د هغه چا یشاء او چې خوښه شي و یقدر او کمی چاته چې خوښه شي وفرحوا بالحياة الدنيا او دیو فرفتدی وفرحوا مگن دی لگیا دی اختدی په دې نږدې ژوند کې وما الحياة الدنيا او نه دا نږدې ژوند فی الآخرة د آخرت په بدل کې د هغې په مقابله کې الا متاع مگر دا خو لږ غوندې سامان دی ويقول الذين كفروا او وایي هغه کسان چې کافران دي د دې مکې والو نه لولا انزل عليه آية من ربه ولنرى نازلي جدتا يو نخد دد رب دد ربنا قلت ورتوايا إن الله يضل من يشاء يقنن الله قمرها كي يغسوك چخو خيشي ويهدي وهدايت كي إليه دتا يريخ بلزان تمن أغچات أناب چاغ رجو كي يعني جي سوك چي طالب هدايتي نو أغت الله هدايت كي سوك چي متكبر گرزي أو طالب هدايت نجوڑي كي نو الله أغت هدايت نكي الذين دار دي من اناب نا ويهدي اليه من اناب نو دا من اناب سوك دي الذين دا اغا كسان دي آمنو چه ايمان راوڑه ده وتطمئن قلوبهم او مطمئن کی گزرون نده دیو سکون بیا ممجرون نده دیو بذكر الله دا الله پا ذكر بانی دا الله دا ذكر دا مراد دلتا قرآن ده الا خبردار بذكر الله دا الله پا ذكر بانی دا الله پا یاد بانی او دا الله پا کتاب بانی تطمئن القلوب مطمئن کی گزرون الذين اغكسان امنوا چی ما نرولے دے وعملوا الصالحات و نیک عملو نیکڑی دی توبا لهم
خجون دے د دیو د پارا خجون دے نو خجون خوشال جون و حسن مآب او خټی کان د اخرت د دیو د پارا کذالک ارسلنا ک فی امه د قرنگی تلیګلې مون په یو امت کې څنګه لکه څنګه چې مخکینی انبیا لګلیو قد خلت من قبلها امم یقینا ترشوی د دینه مخکې ډیر امتونه د سره پارم لګلې لتلو علیهم د دې پار چې تواورې دیوتا الذی اغس او حینا الیک چې تا ته مونږ وحی کړی ده وهم یکفرون بالرحمن او حال دا چې دوی کفر کوي انکار کوي د رحمان ذاتنه قل تورت وایا هو ربی دغ رحمان زما رب دے لا اله الا هو نشتره بل اله بل معبود مگر دق الله دے علیه توکلت وم په دغ الله باندې زه ډاډه یم و الیه متاب ام دغ الله ته زما رجوده ولو ان قران او کچرت وې دا قران سویرت به الجبال چی روان شوی وی پا دی بانی غرونا او قطعت به الارضو یا شلول شوی وی شلی دلی وی دا دی پا ذریع بانی زمکا او کل ما به الموتا یا خبری کرد شوی وی دا دی پا ذریع بانی دا مرو سرا دلتا جوابی دا دی لو جواب مقدر دی دیو با بیام ایمان نوراوڑه دیو معجزی غاڑی کنا لیکن بیام دیو ایمان نوراوڑه بلا سبان بیلتا ولا زکر دیو تا د هدایت د پاره معجزه نه د پکار دیو تر تیخت د پاره بانه پکار ده بل لله الامر جميعا بلکی اختیار کلی ټول د الله سره ده افلم یی اس الذین امنوا دا د مؤمنانو صلی د پاره صلی الله فرمای آیا ندی مایوس شوی هغه کسان چې مؤمنان دي دلته د مایوسی نه مراد آیا دیو افلم یعلم آیا دیو پوه شوی نه دي یا دیو لا اوسه پورې خاطر جمع شوی نه دي دیو یک سو شوی نه دي الله یشاء الله چې کچرته د الله خوښوي لهدا الناس جميعا نو دې ټولو ته به په یو ځای هدایت کړی وایي څوک به هدایت نه وو ولا یزال الذین کفروا او همیشه به دغه کسان چې کافران دي تصویبهم چې راضي به په دوی باندې رسیږي به دوی ته بما صنعوا په وجې د صنع د دیو نه یعنی د وجې د دیو د کفر نه چې کوم دیو کړی دی د دې کفر په وجه به دیو ته رسیږي څه قارعه یو حادثه او آفت او تحل قریبا من دارهم یا به نازلیږي نږدې د دیو دې کلي ته د څه لپاره حتی یأتی وعد الله تر دې چې راشي وعده تر راتلو د وعدې د الله پورې چې هغه قیامت دی یا فتح د مکې ده دې څه مصیبت او آفت به دیو ته رسیږي چې دیو سم شي ان الله لا يخلف الميعاد يقينا الله مخالفت نكيد خپل وعد ولقد استهزئ برسل من قبلك او يقينا خنداګان شوي پډيرو پیغمبرانو پورستانه مخکي لکه څنګه چې پتا پوری دي خنداګان کوي فامليت للذين كفروا ما مهلت ورکړه وغه کسانو ته ډیل می ورکړه وغه کسانو ته چې کافران دي ثم اخذتهم بیا می ونی ول دی وینه سزا می ول ورکړه په دنیا کې فكيف كان عقاب نسنگ و عذاب زما افمن هو قائم نو آیا اس گوره کنا افمن هو قائم على كل نفس بما كسبت آیا نو اغزات چه قائم ده پا هر نفس بانی داغ پتو لکڑو بانی مطلب ده چه ده هر متنفس ده هر نفس پا کمائی بانی و پا گٹ بان داغ نظر ده ده اغا ذات چې د په هر کمای باندې نظر دی او بیا دا چې اغا دسی رب دی چې اغا همیشه همیشه دی او د ټول مخلوق په ټول هر څه باندې پوهه دی په شان د اغا چا دی چې اغا نه اورېدل کولی شي او نه لیدل کولی شي او نه په څه خبره باندې پوهیږي او نه د خپل ځان نه څه ضرر د په کولی شي او نه ورته نفر رسولی شي آیا دا برابرېدی شي وجعلوا لله او غرزولی دی دو دا الله د پاره شرکا شریکان قل تورت هو سموهم نمونه واخلی ام تنبئون دا سوق دی تاسو وای ام تنبئونه یا تاسو خبر ورکوي الله ته بما دا غس لا يعلم في الارض چ الله نه پیجنی پزمک کی زکه نه پیجنی نشته دا تعبیر دسه شوی دی یعنی هغه پزمک کیشته د سره نه نو تاسو ته معلومی تاسو یو خی ام بظاهر من القول یا بس په سرسری خبره باندې دیو لګیا دی باغی باندې اٹکل کړی دی بل زوینا للذین کفروا بلکې خیسته کړه شوی دی هغه کسانو ته چې کوم کافران دي مکروهم دیو مکر د دیو هغه دروغ چې کوم په الله تړي په خپل دروغ جوړ کړو بیا په هغې یقین کوي وسدو عن السبیل او منع کړی شوی دی دیو د لارې نه
يلد دين دلانا ومن يضلل الله او غصوك جمرهك يغلر الله فما له من هاد ننشت اغدى پار يسوك هداية قركونك لهم شتره ده ديو ده پار عذاب عذاب في الحياة الدنيا فدين ازدي جوانكي يعني قتل كي جبا قيد كي جبا وغيره وغيره والعذاب الآخرة الشق او عذاب ده آخرة اخو دير زياد سخده وما لهم ونشتره ده ديو ده پار من الله ده الله ده طربنا من واق هسوك بچكونكي چده عذاب نبچكي مثل الجنة التي وعد المتقون مثال دا اغي جنة دا كمچ وعد شويدة دا متقيان سرا تجري بهي جب من تحتها الانهار لان دا غينا نهرنا اكلها دائم إذا دا غي جنة حالت بياني الله اكلها دائم دا غي ميوي بهميشيين ختمي جبنا وزولها او سوري بهم هميشيين بختمي جي تلك عقب الذين اتقوا داخ ان دا انجام داغي كسانو دي چكم تقوى اختيار کرده يعني جنة وعقب الكافرين النار او انجام دا كافرانو اغا اور دي والذين اغا كسان آتيناهم الكتاب چور کرده منغا غويتا كتاب دا دين مخي يفرحونا يعني اهل كتاب چكم چاة مخي كتاب ملو شوه دي او اغوية اغا كتاب لسته وداغي حق يدا کرده يفرحون اغي خوشاليگي بما انزل اليك فاغسبان چكم تات نازل شوه ده يعني دي كتاب قرآن باني خوشال دي ومن الاحزاب يو ده دلونا دا چكم ده اهل كتاب دل دي ما ينكرو بعضه اغسو دي چه بازي خبرين ده بازي خبرون ده دي انكار كي قلت ورتو وايا انما امرت يقنا ما تحكم شوه ده ان اعبد الله جزا بندگی وکم دا اللہ ولا اشرک بیهی او زرد سرائی سوک شریک نکم الیه ادعو و الیه مآب ام دغی اللہ ترب تزراب لما ام دغی اللہ تزما رجود و کذالک انزلناه ام دقرنگی نازل کرده منگ دی قرآن لرا حکما عربیا فرمان حکما حکم یو فرمان فا عربی جبکی ولئن اتبعت اهواءهم وكثرت تابداري وكل ديو دخواشاتو بعد ما جاءك من العلم دين بستات علم راغي بو هرالا ما لك من الله نبوي تار فرد الله طرف نمي ولي حسك حمايتي ولا واق او نبچ كونك ولقد ارسلنا رسلا او يقنا ليجل يوم غدير پیغمبران من قبل كستانا مخكي وجعلنا لهم ازواجا او داغيد پار بيبيان وي وذريه او اولادم وما كان لرسول او ندي نشتري سحق ديو پیغمبر د پار اياتي بايه چراودي يو نخا ان هذا دي اختيار نشتري الا باذن الله مگر په حکم د الله بني ان د الله په حکم نخي رازي لكل اجل كتاب دهر دلتا دي لكل اجل كتاب دهر اجل د پار كتاب دي یعنی ده هر زمانی ده پار ده اجل نمرد زمانه شی ده هر زمانی ده پار یو کتاب ده یا ده هر دور ده پار یو کتاب ده یا ده هر وعده لیکل شویده یمحو الله محوکی ختمه یلا ما غصی شاو چخو خشی ویثبت او ثابت پاتی که یا غصی چخو خشی وعنده ام الكتاب او ده غصر اصل ده کتاب ده یعنی پا لوح محفوظ که ارس لیکل شویدی ده غی مطابق چه اللہ سکی یغت اختیار ده وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ او کچرته خایم گتا ته بعض اغس نعیدهم چې دیو سره من وعده کو یعنی عذاب استاد وفات نمخ کی وته عذاب راولو او نتوفینک یا ام وفات کو تعالی را دین مخ کی فانما علیک البلاغ نو یقینا تابنی رسول دی تابنی تبلیغ کول دی وعلینا الحساب او بمبن حساب دی یعنی حساب کتاب بوسر بیا مونږ کو اولم يروا ايديو غورنا ان ناتي الارض چمغرات رازوز مكيتا ننقصها من اطرافها چكموي دخل طرفوننا طرفوننا كمولو كمولو مطلب داري چ ورس پورس د اسلام د لغز مكد د اسلام غلبه پكي ور پكي د دمغ د اسلام د غلبي ولزم كرور زياتو نو چ د مسلمانانو زم كرور زياتيغي نو طرفونه كميغي د كفر طرفونه كميغي والله يحكم او الله حكومت کی الله اختیار مند دے حاکم دے لا معقب لحکمه نشتره سوک نظر ثانی کون کے داغ پا پیسلو باندی وهو سریع الحساب او دا اللہ جلد حساب کون کے دے وقد مکر الذين من قبلهم او یقینا سازشو نکڑی وغی کسانو چی دیو نمخ کیو فا
فلله المكر جميعا نو دا الله دا پار دے تدبیر ٹول یعنی پیسل کن تدبیر خود اللہ دے یا دا اللہ سرا دا دیو دا دی مکر سزا ور سرا دا یعلم پویگی ما پا غصبانی تکسب کل نفس چکی ہر یو نفس وسيعلم الكفار لمن عقب الدار او زرد چ پو بش کافران چ اخری انجام د چا دے د چا خ انجام د چا دے ويقول الذين كفروا او وایغه کسان چ کافران دی لست مرسلا وی ته پیغمبر نه قل قلت ورته و کفا بالله شهیدا کافی دے الله گوا بینی و بینکم زما استاد په منس کې الله کافی دے جز پیغمبر یم کنه مدد الله گواهی کافی دے جز پیغمبر یم ومن عنده علم الكتاب او اغسوكم كافي دي چداوي سره علم د کتاب وسره دي يعني د دينه مخک د اسماني کتابونو علم ورسره دي واوي پدي باندې پويګل ک عبد الله عبد السلام پويده واغ ایمان راوړو سوره ابراهيم مكي سوره دي د سوره نوح نفس نازل شوه دي په ترتیب د قران کې د دې سوار لسم نمبر دي او په ترتیب د نزول کې د 22م نمبر دي د دې صورت مرکزی مضمون او مدام هغه د چکم د مکی صورتونو دا پوهول دي تنبیحات دي لیکن د پوهولو په نسبت باندې دلته تنبیحات لږ زیات دي ځکه د دې نه مخکې د پوهولو حق پوره پوره ادا شوی دی بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را الله علم دی په مراد د دې حروفو کتاب دا کتاب دی د قران انزلناه چې نازل کړی دی مونږ دلته الیک تا ته لتخرج الناس دي ده پارج تروبا سي خلق من الظلمات دي تيرو ده كفرنا الى النور رنا ده ايمان تا عموما قرآن کریم ظلمات روڑی جمع او نور مفرد روڑی واحد دا ذکر چه رنا یو ده او تیری ده کفر دیر زیادی دی رنا ده اسلام ده ناغ یو ده او دا باقی جو سی دینو هر طرف چه ده هر اکن ده چه ده تیری ده او ده کفر ده بإذن ربهم ده ديو ده رب حكم باني إلى صراط العزيز الحميد چه راوي باسي ده كم طرف ته صراط لاري ده عزيز و حميد ذات ته لاري ده عزيز و حميد ذات ته يعني لار مراد دلتا دين ده الله چه ده الله دين طرف ترو بلي الله الذي چه اغا الله ده اغا ذات لهو ما فی السماواتی چه داغ دا پارا پا اغا سری چه پاس مانونو کدی و اغا سو ما فی الارد و اغا سر چه پاس مکه کدی داغی مالکم دی خالقم دی دا طول داغ غلامانم دی و ویلو لیل کافرین او ویل دی دلتا مراد تباهی تباه کن سزا دا لیل کافرین دا پارا دا کافرانو من عذاب شدید دا عذاب شدید نا یعنی دا عذاب شدید دا وجن دا من پا مانا دا لأجل دی یعنی د عذاب شدید د وجه نه چې دوی ته ملاویږي نو تباه کون سزا ده الذين اغه کسان یستحبون الحیات الدنیا چاغی خوخه کړی ده غوره کړی ده د نږدې ژوند علی الاخره د آخرت په بدل کې ويصدون عن سبيل الله وخلق منا کی دین دا اللہ نا یعنی دا قبل اولو دین دا اللہ نا ويبغونها عوجا او طلب کی دا دین دا پارا کوگوالے عوج کوگوالے یعنی پای کی ٹریڈ رو باسی کجی رو باسی نق نقص رو بستو کوششو نا کئی عموماً خلق دیر شے لگی دیسے پا نمبانی مسلمانان بھی کو کوشش کئی دے اسلام پا احکاماتو کی سکو گوالے سٹیڈ سن نقص او دا سعیب رو باسی اولائک فی الظلال بعید دغ کسان پا لری گمراہی کی دین ندر لری تلی دی وما ارسلنا من رسول او ندر لگرے منگا حسی و رسول الا بلسان قومی ہی مگر پا جب دخ پا القوم کی لیوبین لهم دید پارا چی بیان کی دیوتا یعنی دام دا دی پا جبا کی ولی ولی گا چی دیوتا پا خپلا جبا کی دین پورا پورا سپا سپا بیان کی فیضل اللہ من یشا نگم رہا کئی اللہ غصوک چخو خیشی ویہدی و ہدایت کئی من اغا چاہتا یشا و چخو خیشی وہو العزیز الحکیم او دا اللہ زبردست دے و حکمت والدے ولقد ارسلنا موسیٰ او یقیناً لے گلے ہمونگا موسیٰ علیہ السلام بی آیاتنا دخپلو نخسرا یعنی معجزات امر کردیو سر پارا ان اخرج قومکا چی ترو باسخ پل قوم من الظلماتی لتیرو دا کفرنا الان نور رنا دا ایمان تا وذکرهم وریات کدیو تا بی ایام اللہ اغا
ایام الله ویل کی یا غد تاریخی ورزو تا چپکم که در لار طرف نا عذابو نراغلی پا خلق و بانده یا دیسی تاریخی واقعات پا کشوی نو داغی یا دیهانی و تورکا این فی ذالک یقیناً پا دی کل آیات خامخا نخیدی لکل صبار شکور دا هر دیر صبر کون کی دا پارا او دا هر دیر شکر کون کی دا پارا و اذ قال موسی او یاد کاغ وقت ویلیو موسی علیہ السلام لقومی خپل قوم تا اذکروا نعمت اللہ علیکم یاد کی تاسو نعمت دا اللہ چکڑی دی پتاسو باندی اذ انجاکم من آل فرعون کلا چی نجات در کڑیو تاسو تا دا فرعونیانونا یسومونکم چرسو بیتاسو تسو العذاب بدترین عذاب اغسو و یذبحون ابناءکم او ذبحک والبیزامن استاسو و یستحیون نساءکم او جوندی بی پریخو دی استاسو خز یعنی لونا بی جوندی پریخو دی وفی ذالکم او پدی کی پدی عذاب کی پد فرعون د فرعونیانو پدی سزا کی بلا ان ازمائشو میر ربکم ستاسو در رب د طرفنا عزویم لوی نغت ازمائشو و استعزن ربکم او یاد کاغ وقت خبردار کڑو ستارب اعلان کڑو ستارب لئن شکرتم لازیدنکم کچرت تاسو شکر ادا کو زما د نعمت نو دیر بدرکم تاسو تدا نعمت و ایر نور بم درکم ولئن كفرتم او كترت تاسو كفر وكو ان عذابي لشديد نزما عذاب دير سخت دي وقال موسى ويلي موسى عليه السلام ان تكفروا انتم خلق توي كترت تاسو كفر وكو في وان ومن في الارض او اغا چارت چپزمك كي دي جميعا تول ان كتاسو تورزمك والا كفر وكو فان الله لغني حميد نو يقينا الله بے پروا دے د خپل مخلوق نا حميد او دا صفت شوي دے یعنی ستو د صفات دے کتا سو صفت نہ کوم دا صفت او حمد روان دے الم ياتكم نبأ الذين من قبلكم اي نذر غلي تاسو ته خبر دا غي کسانو چې تاسو نه مخ کتير شوي دي هغه سو قوم نوح چې د نوح عليه السلام قوم دے وعاد نو عادیانو وسمود او سمودیانو والذین هغه کسان من بعدهم چې دیو نه پس راغلي لا يعلمهم نبي جني شمار د دیو الا الله مگر الله هم الله ته پته ده د دې قومونو حالت سو جاءتهم رسلهم راغلیو دیو ته دیو پیغمبران بالبينات د دلائل سره یعنی راوړیو دیو ته دیو پیغمبرانو واضح دلائل فردوا ايديهم في افواههم نو هغه واپس کړو خپل لاسونه په خپل خلو کې د دې مطلب دا چې پیغمبرانو دعوت یې واورېدل دومره غوسه شو چې په خپل لاسونه باندې چکونه لګول شروع کړل ډېرې غوسې نه وقالوا دیوی دی امتونو وی خپلو پیغمبرانو ته انا کفرنا بما ارسلتم به یقینا موږ انکار کړی دی دا غسنه چې کوم څه باندې تاسو را لېږلی شوي یعنې تاسو چې سره وړي دي و انا لفی شک نو یقینا موږ په شک یو مما دا غسنه تدعوننا چې رابلی ته موږ هغې ته تدعوننا چې رابلی ته موږ الیه هغې ته مریب په پریشان کون شک یو قالت رسلهم نو ویل دیو تر دیو پیغمبرانو افی اللہ شکن آیا دا اللہ پا بارک استاسو شک دے یعنی دا اللہ پا وجود کی استاسو شک دے او شکم ولی دے فاتور السماواتی استرگی نگڑوی پیدا کونکے دا اسمانو دے والارد و دزمکی یدعوکم رابلی تاسو لی یغفر لکم چی بخنو کی تاسو تا یعنی تاسو بخنی طرف ترابلی من زنوبکم استاسو دا گناہنونا ويؤخركم او د دې لپاره چې روسته کې تاسو الى اجل مسمى هغه خپل مقرر نیټې ته یعنی مخکې ودر باندې به وخت ته به نیټې عذاب نراولي قالوا ندي وي خپل پیغمبرانو ته ان انتم نه تاسو الا بشر مثلنا مگر یو بشر انسان زمون پشان یعنی پرشتي نه تريدون تاسو غواړي دا تاسو چې څه خبرې کوئ کنه نو تاسو غواړئ ان تصدونا منع کول زمونږ بندول زمونږ عما دا غسنه کان یعبد آباؤنا چې زمونږ پلار نیکه د هغې عبادت کو فأتونا بسلطان مبین نو تاسو راوړئ مونږ ته واضح دلیل دا تاسو چې کومه دعوه کوئ په دې واضح دلیل راوړئ قالت لهم رسلهم اول دیو تر دیو پیغمبرانو ان نحنو نیومنگا الا بشر مثلكم مگر بشر ستاسو پشان ولیکن اللہ یمنو لیکن اللہ احسان کی علا من پاغچا بنی اشاو چخو خیشی من عبادی ہی داغد بندگانونا یعنی نبوت والا ورکی حکمت ورکی
وما كان لنا او نشتري سحق منتا ان ناتيكم بسلطان جراوړو منتا سوت دلیل منتا سحق دراوړلو د دلیل نشته الا باذن الله مگر د الله په اجازه باندې د الله په حکم وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص په الله باندې ډاډه دي وي مؤمنان وما لنا او سشوي دي مونږ لرا الله نتوكل على الله چې مونږ به توکل نکو په الله باندې وقد هدانا سبلنا او هغه هدایت کړی دی مونږ ته د لارو زمونږه یعنی زمونږ د ژوند په لارو کې الله زمونږ راهنمایي کړې ده ولنصبرن او خامخا به مونږ صبر کوو علا ما په هغه څه باندې آزیتمونا چې تاسو مونږ ته کوم تکلیفونه راکوئ وعلی الله فلیتوکل المتوکلون او خاص په الله باندې توکل دی وکړي توکل کوونکي ډاډه دي اوسیږي ډاډه اوسیدونکي یعنی که څوک ډاډه کیږي په الله دې ډاډه شي بل څوک نشته وقال الذين كفروا لرسلهم او ویلغه کسانو چې کافرانو خپل پیغمبرانو ته سیوته وی لا نخرجنکم من ارضنا خامخا مونږ به وباسو تاسو د خپل ځمکې نه او لتعودن فی ملتنا یا به زموږ دین ته واپس کیږئ د دې دا خیال چې دا پیغمبر د پیغمبرۍ د اعلان نه مخکې زموږ په دین باندې ولن کې دسې نه وه دا د دې د دې ګمان مطابق فأوحى إليهم ربهم نوحي وكرا لديوتا دديو رب دا پیغمبرانوتا لنهلكن الظالمين چه خامخا هلاكو بمونگ ظالمان ولنسكننكم الأرض أو تاسو بوسو مونگا پز مككي من بعدهم پس دديونا يعني پس دديو دا هلاكتنا ذلك لمن خاف مقامي دا انعام دي دا اغچا خاف مقامي چه ويري دا زما مخيطة دا ودريدونا وخاف وعيد او ويري دا زما دا عذابنا واستفتحو او ديو پیسلا وغختلا ديو سا پیسلا وغختلا نا دي طول ويليو دا نوح علی السلام قم نوح علی السلام هم پیسلا وغختوا دعای وکلا فافتح بيني وبينهم زما او دلیو په منځ کې فیصله وکړه لوط علیه السلام رب نجنی و اهلی مما یعملون شعیب علیه السلام هم فیصله وکړه رب نفتح بیننا و بین قومنا بالحق او موسی علیه السلام هم خبره کړې وکړه ربنا انک آتیت فرعون و ملاه اموالا او بیا کافرانو د ده په جواب کې د دې کې ویلي وکړه په مختلفو موقعو باندې چې مونږ لته ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب وغيره وغيره دو طولو پیسل غختوا نو الله پیسل وکړه وخاب كل جبار عنيد او تاوانشو هر جابر او زدی عنادي من ورائه جهنم مخته د دو دوزخ ده یعنی دو چې ورواله د مخته دوزخ ده چې دو ته ور داخله دو ولدي ويسقى مما ماء صديد او د سکلو د پاره ورکړې کیږي نسکولې کیږي په دیو باندې د وبو د چې کوم ویني زوی راځي د جهنم نه د جهنميانو یتجرعه نو بخو دی به تګي کنه دا خو سکلی بشینه یتجرعه جرعه ګوټ ته ویل کیږي نو یتجرعه ګوټ ګوټ بس کی دیو ولا یکاد یسیغه او قریب نه د چدا تیر شي نه د تیری کنه ویاتیه الموت من کل مکان او رابشی دته مرګ د هر طرف نه یعنی د ده اندامونو د هر طرف نه اسباب د مرګ بس شي حاضر شي وما هو بميت خدای به مړ کیدونکی نه وي ومن ورائه یو د دیو مخې ته عذاب غلیظ سخت عذاب دی سخت عذاب الله دې د دې نه زموږ حفاظت وکړي مثل الذين كفروا مثال دا کسانو چې کافران دي برب چې کفر کړه برب بهم د خپل رب نه یعنی رب نه دی مندل انکار کړی دی اعمالهم د دیو غ عملونه چې دیوی کوي یعنی د شرک عملونه دی او چې نور څومره عملونه دي کرامادن پشان د راک دی ایری اشتدت به الريح نور ایری بالکل چې په هوا کې والوزه هوا سخت راشي هوا سخت راشي د زور هوا او چليږي په غيبني په يوم عاصف په ورځي د سخت طوفان کې لا يقدرون دا کافران متاقت نه لري مما دا غسنه کسبو چې دوی سکړي دي په دنیا کې یعنی د دوی چې کومه کمایي په دنیا کې کړي دا غي نه بده ته حصہ حاصل نشي علا شيء پس شي یعنی په اخرت کې به حصہ شي دوی ترغه نه ملاو نشي ذلك هو الضلال البعيد دقد لري گمراهي د حقنا الم تر آیت گورنا ان الله خلق السماوات
بیشک الله پیدا کړی د اسمانونه او الارض او ځمکه بالحق په رښتیا ان یشاء یذهبکم که چېرته وغواړي نو لرې به کړي تاسو بو به ځي تاسو ویأتي بخلق جدید او را به ولي نوی نور مخلوق ستاسو نه سوا چې هغه به ښه اطاعت ګزاري بیا وما ذلك على الله بعزيز او دا کار په الله باندې هیڅ ګران نه دی وبرزوا لله جميعا او روبو زیرخ کار بشی دیو دا قبرنا طول دا اللہ مخطا لله دا اللہ مخطا با طول روزی فقال الضعفاء نوبو یا کمزوری خلق دا کمزور نمراد اگر خلق دیچ با دنیا کی دا لیڈرانو تابداری کردی دا خبری ولا منلی دا لیڈرانو او دا آگی دا کارکنانو پا خپل میز کچی دا گمراهی پا لاری خپل کشران روان کردو کارکنان روان کردو پارٹی و جماعت روان کردو دا اللہ پا اطاعت کی نا بلکہ دا اللہ پا گمراہ پا بغاوت کی نو دل تا بدا دی خلق اس پا خپل میں اس کی گوبتا گوئی نو سب ہوئی دیو با طول روزی دا قبروننا دا اللہ مخطا فقال الزعفاء نو ابو ویغا کمزوری لان دی خلق تابداری کون کی للذین اغی کسانو تا استکبرو چاگا غٹ جول شویو یعنی مشرہ لیڈران جول شویو انا کننا لکم طبعا یقیناً مونگ استاسو تابعو تابعاً دا تابعون جمدا فهل انتم مغنون عنا نو آیا تاسو بچکون کیی نن زمونگنا من عذاب اللہ دا عذاب دا اللہ نا من شئین سشئ نو که من دا تبعیز دا پارش انسا لک سشئ پاکی کم اولا شئ یادار چدا دا بیان دا پار دا عذاب را نوس لرک اولا شئ قالوا غیب ورتوی لو هدان اللہ کچرتا مونگ تا زان دا پار اللہ خود لیوی دا ہدایت یعنی دا نجات سلارا لہدیناکم نو تاسو تا مم خود لیو کنا دی مونگ ام پا عذاب کیو تاسو ام پا عذاب کی دینا معلومی گی چی دا اغی خلق اس طرح پا دنیا کی دا اغی تابداری دا اغی ملگرتیا پا کردہ چی دا کم پا آخرت کی ملگرتیا پیدا ورکی نو دا نیکانو خلق ملگرتیا پیدا ورکی دا انبیاءو شہداؤو دا صالحینو ملگرتیا پیدا کی سواء علینا برابر دا زمان دا پارا اجزعنا کمونگا چگی وباسو جزع فزکو ام صبرنا یا صبر کو مالنا من محیص نشتری زمان دا پارا حزی دا پنا یعنی دا بچ کی روس صورت نشتے وقال الشیطان و شیطان بووی لما قضی الامرو کلا چی کار دا کار پیسلو شی دا تو درس جہنمیان جنتیان تو جدا جدا شی دے بسوی دا غلط وسو ان اللہ وعدکم وعد الحق یقیناً تاثر اللہ وعدہ کردی و حق وعدہ رشتین وعدہ نو پورے کردی سرا و وعدتکم و ما تاثر وعدہ کردی و فا اخلفتکم نو ما دا اگر خلاف ورزی وکڑا یعنی ما ما تکڑا خپل وعدہ و ما کان لی علیکم من سلطان او نو زما دا پار پتاسو بانی من سلطان سزور دیو با تو چی تا مونگو گمراہ کردو و ما خو تاسو بانی ساعت کردی دیو چولی جاتا چی تاسو براخ کردو ویسا زور زبردستی خو نو الا ان دعوتکم مگر دا چی ما بتاسو تا یو دعوت درکو یو آواز ببینیتا وکو فاستجبتم لی ما بتای دا گورا مزیدار دی خون دی پکی مزد دی پکی بس تم پختانه مطل کی وی پلانه وی پڑنگ آریان دی نو تاسو ام پڑنگ آریان وی چی کلا ما کم زیت را غوخته ای بس ما غزیت بتاسو را مندی و حلی فستجبتون لی نو ما بتاسو بزم خبر او منلا نو اس فلا تلومونی نو تاسو ما ملامت کوی ولومو انفسکم او خپل زانو ملامت کی فاصل که تاسو تا نیسی لار پا کاروا دا چی ابلیس کم خبر بکی کنا شیطان تاسو تا نیسی لار پا کاروا پا دنیا کی چی دم دا بند مسلمان پروتی او دن نخه غٹ کافر پاتی شی دن نطول گمراهی و بدکاری و بدخلاقی و بیحیائی و سچ حرام دی دلی سد دا عرص طول تکه لیکن پا ظاہر مسلمان پاتی شی دا چل تالا ندرتلو نما صرف دا چل دا تخودو آواز ببینیتو گوتو برا مندی با دیواری نما ملامت کوی زان ملامت کی ما انا بی مصرخی کم زن نیم ستاسو بچ کون که یعنی ستاسو پریاد زوز نشم آوریده وما انتم بمسرخیه او تاسو زما بچ کون که نیل زما پریاد رسی نشه کوله انی کفرتو بما اشرکتمونی من قبل ما نن انکار کرده پا اغس بانی چه تاسو زد شریک گرزوله اومد اللہ سر داغ پا عبادت که من قبل ردین مخیه نی پا دنیا که زما خبرم منلا و دا اللہ من منلا
ان الظالمين لهم عذاب اليم الله فرمای یقینا ظالمانو د پاره دردناک عذاب ده و ادخل الذين داخل بکړي شغه کسان امنو چې ایمان راوړی ده او عامل الصالحات او نیک عملونه کړی دي جنات باغونو ته جنتونو ته تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې داغینه نهرونه خالدین فیها همیشه بیدیو پاغی که بی اذن ربهم دخپل رب و حکم همیشه همیشه بوسیگی بکه تحییتهم دا دیو استقبال با فیها پدی جنت کی سلام دا سلام سرئی علم تر کیف ضرب الله آیت گوری نسنگ بیانی اللہ مثلا یو مثال کلمتا طیبتا دا کلمی دا پاکیز کلمی دا پاکیز کلمی دا مراد کلمه دا توحید دا لا اله الا اللہ که شجرت طیبت پشاد پاکیزه ونده اصلها ثابتون چه داغی جرده ثابت دی کلکی دی فزمکه که و فرعها او سانگی خوری دی فی السمای پاسمان که تو اتی اکولها ورکی دخپل میوه کل حین هر وقت بی ازن ربها پا حکم دخپل رب و یضرب الله الامثال للناس او بیانی اللہ بسالو ندخل کد پارا لعلهم یتذکرون دی دی پارا چی دیو نصیحت واخلی یعنی دی اسلام دا کلمہ دا دیسی ون دا چی دا کمی ون جرڑی پزمک کی کلکی ولاری دی او سانگی اسمان تخوری دی او هر وقت پلا میوور کئی دا دا کلمہ طیبی او دی دا نظام دا عبادی او دی دا ترقی خبر دا و مثل کلمت خبیثت او مثال د کلمه خبیثی د کلمه د شرک او د فاسد عقیدی مثال که شجره خبیثه پشان دغه ناپاکی ونه دی د دې مثال د شجره طیبه ونه په دنیا کې د کجوري ونه مثال د شجره طیبه ورکړی دی او دا چې کومه ونه د شجره خبیثه ده دې ته حنزل ویل کیږي چې د هغې جرړې په ځمکه کې مضبوطې نه وي البته غنی ډیری او هغه میوې د خوراک نه وي اجتوست چاغا د پاسه نوستلې شوی من اجتوست دا چې راوستلې شوی من فوق الارض د پاسه د ځمکنه یعنی په یو معمولي غونې لاس باندې چې صرف لاس ولا قدرې وروړې او زور ورته وکړې نو د جرړې پرې ځمکه د پاسه پرتې ځمکې ته دننه رسېدلې دی ما لها من قرار نشترې د دې دپاره هېڅ قرار یعنی پرې ځمکه کې څه ثبات ولا نشته څه س زور او س طاقت جرړې په ځمکه کې ښکته تللي نه دي نو دا خبیثه کلمه که قایمه ده دلته په خپله پته ولګېده دا خبیثه کلمه او ناپاکه کلمه د کفر کلمه که قایمه ده د دې مطلب داره دی چې دا ډیره مضبوطه ده اصل خبره دا ده چې د دې ویستونکي لاس نشته دی نو که لاس راغلل که نه د مؤمنانو لاس مضبوط لاسونه نو د دې هېڅ قرار نشته دا بس بیا ختمه ده یثبت الله الذين آمنوا ثابت قدم پاتې کوي الله هغه کسان چې مؤمنان دي بالقول الثابت پس هغه ثابته خبره باندې په کلمه طیبه باندې یعنی دا کلمه د توحید چې چا ویلي او په دې باندې قائم پاتې شوی نو په دې باندې به په دنیا کې هم دی قائم وي فی الحیات الدنیا د دنیا کې هم دته ثابت قدمی ایمان کامل چې چاته ملاوي او په دې کلمه باندې ایمانی او د دې سره ځان تړلی نو هغه ته په دنیا کې هم ثبات او ثابت قدمی ملاویږي د کلمې توحید په وجه و فی الاخره او په آخرت کې هم دې ځای کې په آخرت کې نه مراد دا ده چې دی د دې دنیا نه منتقل شي آخرت طرف ته وړمبنی پوړی چې هغه قبر دی نو هغلته به هم دته ثبات ملاویږي او دی به جواب چې ورکوي نو تلقین د جواب به دته کیږي او دی به صحیح جواب ورکوي نو مراد دلته د عالم برزخ ثبوت دلته ملاویږي او دلته محدثینو باقاعده حدیث نقل کړی دی امام ابن کثیر رحمه الله په خپل تفسیر کې سلویخ د صحابو نه روایات نقل کړی دی د عالم برزخ په باره کې او د عذاب قبر په باره کې او د سوال جواب په باره کې ويضل الله الظالمين او گمراه کی الله ظالمان ويفعل الله کی الله ما غس يشاء او چخو خشی الم ترى تقورنا الى الذين اغكسانو تبدلوا نعمت الله چ بدل کړه دې نعمت الله کفرا فكفر باندې یعنی دا الله نعمت چاغه ایمانو هغه بدل کو بس باندې په کفر باندې دغه په زیدو انکار وکوا احلوا قومهم او نازل کو
خپل قوم دار البوار کور د هلاکت یعنی دلته مراد دام دی چې د بدر په ورځ باندې دوی خپل ټول قوم راوسته او مړی کو او په آخرت کې بیا دوزخ ته بیایي نو چې د چا سره په دنیا کې څوک ملګری او هغه په کومه لار رواني نو ملګري به ورسره په هغه لار په آخرت کې بیا یو ځای رواني جهنم چې هغه جهنم دی دار البوار څه شی دی په دنیا کې خو دسې هلاک شو په آخرت کې جهنم دی یسلونها چې دوی به ورته ننوځي وبئس القرار او ډیر ناکاره ټیکانه ده وجعلنا قرار زي چې دی بارام پکې کې نه آرام زي ډیر به بی آرامي دي وجعلوا لله ودي ګرځولي دي الله د پاره اندادن شریکان ليضلوا عن سبيله دي د پاره چې دی خلک گمراه کې دا غد لارې نه قلت ورته وایا تمتعوا فیدا واخلي مزي وکي فان مسيركم الى النار دو یقینا ستاسو ټیکانه هغه خور طرف ته ده قل لعبادي الذين امنوا وایا زما بندگانو ته هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی یقیم الصلاة چې مونځ قائم کی وینفقو خرچ کی مما د هغه څه نه رزقناهم چې ورکړي دي مونږ دیو ته سرا پټ وعلانیت نه ښکاره من قبل ان یأتی یوم مخکې د راتلو د هغې ورځې نه لا بیع فیه چې څه خرید و فروخت به نه وي په هغې کې ولا خلال او نه به دوستی پکې الله الذي الله غزات خلق السماوات چې پیدا کړی دي اسمانونه او الارض او زمکه او انزل من السماء ماء او نازل کړی دي د اسمان نو بو یعنی باران فاخرج نور استری دي به په دې سره من الثمرات قسمه قسم میوه رزق لكم د خوراک د استاد د خوراک د پاره وسخر لكم الفلك او تابع کړی د استاد د پاره کیشته لتجري في البحر چ روانه په زمکه په سمندر کې به امر هی داغه په حکم وسخر لكم الانهار او تابع کړی دي تاسو د پاره نهرونه دي چې تابع کړی څنګه تاسو کوم طرف ته جوړوي هغه طرف ته وباسي وسخر لكم الشمس او تابع کړی دي تاسو د پاره الشمس نور والقمر او سپوږمۍ دائبین چې لګاتار روان دي وسخر لكم الليل والنهار او تابع کړی دي تاسو د پاره شپه او ورځ نو تاسو تابع دي نه چې تاسو بدل را بدل کړئ لیکن تاسو د پیدې لپاره الله د خپل ځان تابع کړی دي و آتاکم او در کړی دي تاسو ته من کل ما سالتموه هر هغه شی چې تاسو یې سوال کړو نو ګوره ډیر سونه چې موږ سوال نه وکړي موږ د سترګو سوال نه وکړي چې الله دوه سترګې راکړه که یو ویم کار به کېده موږ ته به څه پته وجه دوه په کار دي موږ د دوه غوږونو سوال نه وکړي موږ د پوزې د دوه سرو سوال نه وکړي مو پرې بدن کې د هیڅ سوال هم نه وکړي لیکن الله را کړی دی چې من کل ما سالتموه د دې مطلب دا دی چې ستاسو د فطرت کومه تقاضا وه الله هغه پوره کړه ستاسو د فطرت هر مانګ او هر حاجت الله پوره کړی دی و ان تعدوا نعمت الله او کچرته تاسو شمار کې نعمتونه د الله لا تحصوها نو نه شي شمارلې ان الانسان لظلوم کفار یقینا انسان ډیر لوی ظالم بی انصاف دی لظلوم ډیر لوی ظالم په خپل د خپل ځان سره ظلم کوي نو بی انصاف دی او کفار ډیر لوی ناشکر دی و اذ قال ابراهيم او یاد کا هغه وخت ویلو ابراهيم عليه الصلاه والسلام دلته د ابراهيم عليه الصلاه والسلام کیسه بیانېږي دلته د دین مقصود دا دی چې قریش ته دا خبره واضحه کړی شي چې د ابراهيم عليه الصلاه والسلام دا کیسه یعنی هغه چې دا ځای خپل دارالهجرت جوړ کړی او دلته راغلی و نو داغه تمناګانې او ارمانونه د دې ځای لپاره څه وو او تاسو د کوم حد ته رسیدلی د ابراهیم علیه السلام د تمناګانو د هغه د ارمانونو خلاف تاسو روان یې او دا پیغمبر د هغه په طریقه باندې روان دی او چې کوم پیغمبر د هغه په طریقه روان دی نو تاسو د هغه دشمنان جوړ شوي د دې بیان دپاره دا قصه بیانېږي و اذ قال ابراهیم او یاد کا هغه وخت چې ویلی و ابراهیم علیه السلام دعا یې کړې وه رب اجعل هذا البلد آمنا وګرځوا دا بلد دا خار آمنا زید امن وجنبنی او لرکما بچکما وبنی او زما بچی ان نعبد الاسنام دا عبادت دا بوتانونا مو دا عبادت دا بوتانونا بچو ساتا ربی اے زما ربا انہن اضللن کثیرا من الناس یقینا دی بوتانو اینا دیو پا ذریع بانی گمراه شوی دی ډیر دیو گمراه کړی دی دیو په ذریعہ گمراه شوی دی کثیر من الناس ډیر د خلکو نه
فمن تبعني نو چا چې زما تابعداري وکړه فإنه مني نو دغه زما دی یعنی زما د دین والو نه دی ومن عصواني او چا چې نافرماني وکړه زما فإنك غفور رحيم نو یقینا ته بخونکی او مهرباني ربنا ازم غربا اني اسكنت من ذريتي يقينا ما وصول هذا خپل اولاد بواد په یو وادي کې غير زي زرع چې بي ابو غيا دا غير اباد دا یو د دوه غرونو په منځ کې بس یو شړه وادي ده عند بيتك المحرم استاد ډير محترم کور خواته ربنا ازم غربا ليقيم الصلاه وړم به دعا ولکې د رزق دعا ولا نه کې دعا ولا ول چې کې اعظم غرب چې دیو مونږ قائم کی دلته مونږ کی عبادت کی فجعل لو غرزوا افئده من الناس زړونه د خلکو تهوی الیهم چې په شوق سره راځي دیو طرف ته ورزقهم ورزق وت ورکا من الثمرات قسمه قسم میوي لعلهم يشكرون دې د پاره چې دیو شکر ادا کی ربنا اعظم غرب انك تعلم يقينا تپويږي ما په اغس باندې نخفي چې مونږه پټو و ما نعلن او اغس چې مونږه ښکارا کو و ما يخفى دلته الله تبارك وتعالى د ابراهيم عليه السلام په خبره کې خپل خبره ورنځلې ده ان دا د الله خبره شروع شو دته ادخال الهي ویلې کېږي چې د بنده په خبره کې الله خپل خبره ورننه باسي او هغه خبره چې کوم مطلب دې پوره شي و ما يخفى نو د ابراهیم علیه السلام د خبرې تصدیق دی واقعي دی ټیک وی او نه پټیږي په الله باندې من شی نیسته شی فی الارض پس مکه کې ولا فی السما او نه په اسمان کې الحمد لله الذي بیا د ابراهیم علیه السلام خبره شروع شو دعاګانې دي الحمد لله الذي ټول صفتونه د کمال د الله دپاره دي الذي هغه ذات وهب لي چې را کړی دی ماته علی الکبر د بوډاوالي په حالت کې اسماعیل او اسحاق اسماعیل او اسحاق عليهم السلام ان ربي يقنا زما رب لسميع الدعاء خام خاوردون كيد دعا غانو دي ربي اي زما ربا اجعلني اقرز وما لرا مقيم الصلاة قائم ان كيد منز ومن ذريتي او زما اولاد لرم اقرز وقائم ان كيد منز ربنا اي زما ربا وتقبل دعاء او قبولك دعاء زما يعني عمل عبادت او دعا غاني جسيري طول ربنا اغفر لي ازم غرب بخنا وكما تا ولوالدي وزما مور بلارتا وللمؤمنين او طول المؤمنان تا يوم يقوم الحساب فاغو رزباني چه حساب بقائم شي دخل کو حساب كتاب بشروع شي ولا تحسبن الله غافلا الله فرمائي او تا گمان مكو پا الله بني دا بي خبر عما دا غصنا يعمل الظالمون چه كي دا ظالمان نو دا چې الله تی بی خبره نه دی نو بیا ولا سزا ولا نه ورکی انما یؤخرهم یقینا دی ورسته کی لیوم اغ ورزتا تشخص فيه الابصار چې بټی برا او خیج پاږی کی سترګی تشخصو دا یعنی سترګی به بالکل کولاو شي موږ ته بټی راوتی د سترګی محتویینا تی دیو با مندی وحن کی مقنعی رؤوسهم و چدکڑی بی اخپل سرونا لا يرتد الیهم طرفهم چه نب واپس کی گی دیو تا نظرو ند دیو یعنی اس طرح کی بیر پی گینا و افعدتهم هوا او دا دیو زرون با بلکل الوزی هوا مراد سر خالی بی گرد ورد بی بلکل اردو کی لکی گینا دل اڑے جا رہے ہوں گے وانذر الناس ويرى وتخلق يوم ياتيهم العذاب كلا چرا او رزنا چ را بشديو تا عذاب يعني قيامت براشي فيقول الذين ظلموا ويبغى كسان چ ظالمان دي ربنا ازم غربا اخرنا رستك منغا الى اجل قريب تلغ ولي وقت پوري نور يو نزدي نتي پوري نجيب دعوتك لك وخرات مهلت راكا من بستا خبر او منو دعوت بقبولكو ونتبع الرسل او در رسولان خبطا بداري بوكو نو الله بوت جواب وركي او لم تكونو اقسمتم من قبل وسبدي ورس بخبر استر گولی ده نو وی لگم دی دنیا ته بیرته ولی ایمان راوړو الله فرمای ایا تاسو اغه خلق نه چې تاسو قسمونه خړل من قبل د دین مخکینه په دنیا کې مالکم من زوال چې تاسو لپاره زوال نشته تاسو به نه مړه کیږئ دا به موږ دوباره را پاسي ده پکې نشته وسکنتم وسک اولم یک او ترجمه وره اولم تکونو اقسمتم من قبل آیا نوی تاسو
چې تاسو قسمونه خوړل د دې نه مخکې ما لکم من زوال چې نشتری تاسو د پاره سه زوال یعنی د دنیا کې به تاسو دلته یی او که د دې نه لاړی نو بیا تاسو دوباره را ژوندي کېدل نشته دوی به قسمونه خوړل چې لا یبعث الله من یموت چې څوک یو ځل مړه شي وی بیا ژوندي کېدل نشته دی وسکنتم فی مساکن الذین ظلموا او اوسیدلی وی حالان کی حالت دو چې تاسو اوسیدلی وی په کورونو په مسکنونو د هغې خلکو کې ظلمو چې ظلم یې کړی و انفسهم د خپلو نفسونو سره نو هغه هلاک شوي وو نو تاسو ګورئ وتبین لکم او واضح شوي وو تاسو ته کیف فعلنا بهم چې څنګه کانې کړی وي موږ په هغوی باندې وضربنا لكم الامثال او بیان کړی موږ تاسو ټول مثالونه نه قسم د ته بیان کړی وي وقد مکروا مکرهم او یقینا سازش کړی دی سازش کول تدبیرونه کړو چالو دی چلولی و عند الله مکرهم او د الله سره دی بدله د مکر د دیو سزا د مکر د دیو و ان کان مکرهم لتزول منه الجبال دلته و ان کان مکرهم لتزول منه الجبال دیو ډیر زیات سازشونه وکړه او غټ غټ سازشونه وکړه چې د دیو دا مکاری او تدبیرونه کېدای شي غرونه خوځېدلي وي لیکن د الله د تدبیر په مقابله کې هغې هیڅ څه ونه کړه یا دا ده چې د دې مطلب څه شی دی و ان کان مکرهم لتزول منه الجبال د دې مطابق دا چې دا ان دلته نافیه شي که نه دی سازش د دیو چې هغه غرونه وړقی یعنی د الله تدبیر د غرونو په شان کلک او مضبوط دی د هغې په مقابله کې د دیو تدبیر هیڅ څه په کار نه راځي فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله نو ته ګمان مه کوه په الله باندې مخالفت کوونکی د وعدې خپلې د خپلو پیغمبرانو سره یعنی الله د خپلو پیغمبرانو سره چې کومه وعده کړې ده د هغې خلاف ورزي چېرته ملا نه کوي ان الله عزیز ذو انتقام یقینا الله زبردست دی او انتقام والی دی یوم تبدل الارض غیر الارض په هغه ورځ باندې چې بدل به کړی شي ځمکه سوا د دې ځمکې نه یعنی بله ځمکه به را جوړه کړی شي والسماوات واسمانونه به هم بدل شي وبرزوا لله الواحد القهار او دوی به راوځي د خپلو قبرونو نه د الله مخې ته چې هغه واحد دی یو دی قهار غالب دی وتر المجرمین او ته به ګوري په دغه ورځ باندې مجرمانو ته یومئذ په دغه ورځ مقرنین فی الاسفاد چې تړلی شوي بهی په زنځیرونو کې سرابیلهم د دیو کمیسونه به من قطران د تارکولو نه بهی چې اور به زر اخلي وتغشا وجوههم النار او راخور بهی د دیو په مخونو باندې اور لیجزی الله د دې دپاره چې بدله ورکړي الله کل نفس هر یو نفس ته ما کسبت چې ساغه کړي خیر او شر سي چې کړي ان الله سریع الحساب یقینا الله ډیر تیز حساب کوونکی دی هاذا بلاغ للناس دا قرآن بلاغ تبلیغ دی پیغام دی د خلکو دپاره ولینذروا به او دې دپاره چې دی ویرولی شي د دې په ذریعه باندې ولیعلمو دې دپاره چې دی پوه شي انما هو اله واحد چې بېشکه همدغه الله یو اله دی ولیذکر اولو الالباب او د دې دپاره چې نصیحت واخلي د عقل خاوندان سورة الحجر مکی سورت دی په ترتیب د مصحف کې 15 نمبر دی او په ترتیب د نزول کې 45 نمبر دی د سورې یوسف نه پس نازل شوی دی د دې صورت موضوع تنبیه د کافرانو ته او تسلی ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نصیحتونه او وعظ ټول ورپکې دي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را الله علم دی په مراد د دې حروفو تلک آیات الکتاب یعنی دا سچی دی آیتونه د کتاب دی و قرآن مبین او د واضح کی قرآن مبین واضح کارا ربما یود الذین یو وخ براشی چه ارمان بکی یغ کسان چه کافران دی لو کانو مسلمین کاش چه مونگ مسلمانان وی ذرهم پرید دیو یأکلو چه خوراکو کی و یتمتعو پیدی واخلی و یلهیهم الاملو او مشغوله کې دیو لرا د دیو امیدونه ارمانونه فسوف یعلمون نو زر د چې دیو به پوه شي
وما اهلكنا من قريه او نده هلاكره مونږ هیڅ یو کلیواله الا ولها كتاب معلوم مگر دا غوی د پاره یو معلومه نیټه وه ما تسبق من امه نمخ کیږي هیڅ یو امت اجلها د خپل نیټې نه وما يستأخرون او نترست کیږي وقالوا او ویلیو دیو اندی مشرکین مکه یا ایها الذی اے دغه سړیا نه پیغمبر ته وی نزل عليه الذكر چکم باندې دا قران نازل شوی دا به ټوکی کولی انك لمجنون وتخلي ونی لو ما تاتينا دا لو ما هل تاتينا تولي نراوړي مونتا نراولي مونتا بالملائكه فرشتي چستا د صداقت گواهی وکي ان كنت من الصادقين کته چرته فرشتیا پیغمبري ما ننزل الملائكة نرى نازلو نرى لغمونغ پرشتی إلا بالحق مگر فحق يعني پرشتی جرازی بیا داغی پس عذاب را رواني وما كانوا إذا منظرين أو نبيديو پا دغا وقت مهلت ورکڑا شوی إنا نحن نزلنا الذكر يقنا منغ نازل کرده دي ذكر لرا دي قرآن لرا وإنا له لحافظون أو منغ دي حفاظت كون كيو ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين او یقیناً لیگلی مونږ لیگلی مونږ ستانه مخکې ډیر پیغمبران فی شیع الاولین په مخکینو قومونو کې وما یأتیهم من رسول او نه دی راغلی دیو ته هیڅ یو رسول الا کانو به یستهزئون مگر دیو په هغې پورې ټوکې کولې څنګه چې په تا پورې خنداګانې کوي كذلك نسلكه دقرنگي ننباس منغا دي قرآن لرا في قلوب المجرمين فجرونو دا مجرمانو كي يعني دا اهل ايمان فجرونو كي خدا قرآن تي ننوزي دا زر تندك و دروح غزائي جوڑيگي لكن دا مجرمانو پر لكي دا ننوزي نو دا اوس پر دا سيخ پشان ننوزي لا يؤمنون به دو ايمان نروري پا ديباني يعني پا دي پیغمبر يا پا قرآن وقد خلت سنة الأولين او يقنا تير شوي دا طريقة دا اڑنبنو خلقو يعني دا الله آغا سنة چه دا اڑنبنو خلقو دا حلاك ولو كم ديخو تير شوي دي ولو فتحنا عليهم بابا او كچرتكي كولاو كمونغا پا ديباني دروازة من السماء دا اسمان فظلوا فيه يعرجون يعني موږ دوی ته معجزات را لیږو کنه نو دوی ته موږ د اسمان نه یو دروازه کولاو کو ځای تاسو اسمان ته رسي وخیږي بره او دوی شروع شي چې بره خیږي لقالوا نو دوی به بیا مو خامخا دوی به وي انما سکرت ابصارنا یقینا نظر بندي شوي د سترګو زمونږه یعنی زمونږ په سترګو باندې څه پردې راچولې شوي دي بندې کړې شوي دي جادو شوی دی بل نحن قوم مسحورون بل كيومغا قوم چپم بن جادو شوي دي ولقد جعلنا في السماء يعني بیا بم دیو دمنی او یقینا گرزولی دی منگا پاسمان کی برو جن برجنا مضبوط قلی محفوظ خطه دا اوزون چکم خطه یو دوری چ ډیر شی خطه دی وزیناها او خست کړه دی منگا د اسمان لناظرین د کتون کو د پارا وحفظناها او حفاظت کړی دی مونږ د دې من کل شیطان الرجیم د هر شیطان رټلی شوي نه یعنې د شیطانانو نه دا محفوظ دی الا من استرق السمع مگر هغه څوک چې په غلا باندې وتښتئ استرق یعنی په غلا باندې وتښتئ څه اورېدل یعنی په غلا باندې پټ څه واوري فأتبعه شهاب مبين نور پسی شي په د پسی یو ښکارا واضح رڼا شهاب مبين یو روخانه شعله ور پسی شي یو ستوره او هغه ولي والارض مددناها او زمکه خوره کړې ده مونږه والقینا فيها او جمع کړې دي مونږه او درولې دي مونږ په دې کې رواسیا کلک مضبوط غرونه وانبتنا فيها او راخي جولي دي مونږ په دې کې من كل شيء موزون ده هر شي نس موزون هر شي په کې را ټوکولې ده خو موزون ده یو نفي تل مقدار مطابق ده یو اندازې مطابق ده ضرورت مطابق وجعلنا لكم وغرزولي دي مونږ ستاسو ده پاره فيها په دې زمکه کې معایشه سامان د ژوند سامان د ژوند سامان زیست ومن او د هغه چا د پاره هم د ګوره ومن یعنی ولیمن او د هغه چا د پاره هم لستم له برازقین چې تاسو هغوی ته رزق ورکوونکي نه یې د هغوی رزق هم په دې کې دی نو ګورئ تاسو خو ځان له یا خپل چوپایو له سره چې واښه او بوس راوړئ د دې نه علاوه چې د
زرګونو ربونو لکونو مخلوقات پر ازمکه کې پر دنیا کې اوسېږي هغه له څوک رزق ورکړي نو دا هغه لپاره مونږ د رزق سامان ټول برابر کړی دی و ام من شیء نو نشتره هیڅ شی الا عندنا خزائنه مگر زموږ سره دا هغه خزانه دي د کنجانو د خزانه زموږ سره دي و ما ننزله او نرا نازلو مونږ دی لرا الا بقدر معلوم مگر د یو اندازې معلومه مطابق دا سمره خزانه مونږ سره دي چاله سمره ورکو نو پس د چا کیپیسټی سمره ده د چا ضرورت سمره ده نو دومره ول ورکو په یو اندازه باندې نازلو په یو معلوم مقدار مطابق نازلو و ارسلنا الرياح او را لېږو مونږ بادونه هواګانې لواقح بار آور د بار آور نه مراد دا دی چې ګوره په دې انسانانو کې چې کوم دا مختصر خلاصه باندې ځان پوه کوي په انسانانو کې چې کوم د دې نسل خوریږي نو دا مونږ ته پته ده په حیواناتو کې چې سړی او ښځه نر او ماده د دې ژوندي مخلوق زی روح مخلوق چې څومره دی نو د دې دا نر او ماده یو ځای کیږي او د دې نسل خوریږي په دې فصلونو کې او په دې ونو بوټو کې په دې میوو کې هم دقه عمل کیږي لیکن دا د هوا په ذریعه کیږي تاسو د جوارو بوټې لیدلې نو په دې جوارو په ټول پټي کې یا په پټو کې په مینځ کې داسې یو بوټی ولاړی چې د هغې کې ذرات ورپکې هوا راځي دا د دې د اوچتیو په دې ټول فصل باندې خورئ همدغه شان په کجورو کې او په دې ټول میوو کې داسې د نر او د مادې باقاعده تقسیم شته دی او هغه نر خپل کار کوي د هغې په نتیجه کې لیکن دا کار څوک کوي دا د هوا په ذریعه کیږي نو هوا بار آور د لواقح بار آور فانزلنا نورا لیږو مونږ من السماء د اسمان نه ماء اوبه فاسقیناکموه نو مونږ تاسو ته هغه درس کوو وینې تاسو سیراب کوو د هغې نه وما انتم له بخازنین او تاسو د دې خزانه کوونکي نه یې دا خزانه کولی نه شئ تاسو وساتئ او خزانه کې ذخیره کوي چې یاره دا مونږ ذخیره کړي دا به زموږ د کال لپاره پرتي نو دا الله ذخیره کړي دي ګوره واورې چې څومره وشي دا ګلیشیر چې څومره پراته دي په دې غرونو کې د واورو چې کوم ذخیرې پرتې دي دا د دې دنیا د اوبو انتظام دی دا بیا د دې لیول چې الله څنګه برابر کړی دی په ټوله دنیا کې تاسو ګرځئ د غرونو په سرونو کې باقاعده ډنډان او تالابونه دي دا مهوډن دی او دا جیل سیپ الملک دی او دا پلانې ډن دی پلانې ډن دی دا څه دي دا د دې ټولې دنیا د اوبو لیول الله برابر ساتلی دی نو تاسو ته که دا درکړی شوی وې ځان دپاره خزانه کې نه م شوې خزانه کولی و انا لنحن نحیی و نمیت او مونږ خامخا مونږ ژوندي کول کوو مړه کول کوو و نحن الوارثون او مونږ یو وارثان یعنی پاتې ده مونږ ته ولقد علمنا المستقدمين ويقينا مونږ خپې جنو المستقدمين مخکې مړه کېدونکي منکم ستاسونه ولقد علمنا المستأخرين او یقینا مونږ ته پته ده د وروستنو هم یعنی چې کومه وروسته د قیامت د ورځې پورې راځي کې نه مړه کېږي مونږ ته پته ده چې کوم ځای کې څوک پروت دی و ان ربک هو یحشرهم او یقینا ستا رب هم دی به راجمع کې دي انه حکیم علیم یقینا دغه الله حکیم دی په خپل صنعت او په خپلو کارونو کې علیم د خپل مخلوق علم ورسره دی ولقد خلقنا الانسان دلته د دې ځای نه شروع کیږي د آدم او د ابلیس د ابتدایي چې کومه قصه واقع شوې ده د هغې بیان کیږي خو د څه دپاره کیږي د دې نه کیږي چې د کافرانو د ګمراهۍ اصل مصدر څه شی دی نو هغه اصل مصدر دا دی چې د شیطان په لار باندې دی ابلیس په لار باندې دی روان دي ولقد خلقنا الانسان ويقنا پیدا کړی دی موږ انسان من سلسوال من حمإ مسنون ګوره سلسوال وچې خاورې ته ویل کیږي وچه خټه او حمه اون توری خټې ته ویل کیږي چې هغه او مسنون ویل کیږي بدبوداره ته نو د دې معنی څه شوه دا سلسوال حمه اون او مسنون سلسوال وچه خټه او حمه اون توره خټه خمیره شوې او مسنون بدبوداره چې هغې خمیره شي نو بدبوداره شي نو د دې ترجمه به داسې کوئ د ترجمه خیاده کوي فرمایي ولقد خلقنا الانسان او یقینا پیدا کړی دی مونږ انسان من سلسوال د وچې خټې من حمإ د خمیره شوي مسنون بدبودارې نو ترجمه داسې روانه به داسې کوئ مونږ انسان د خمیره شوي تورې خټې د وچ ټیکري نه جوړ کړی دی سلسوال چې کله وچه خټئ نو هغه کړنګا کوي ټیکری چې څنګه ټنګار کوي
نو ترجمه دې سیز دکې او مونږ انسان د خمیر شوی خټي د خمیر شوی تورې خټي د وچ ټکری نه پیدا کړي دې نو د درې وړ معنا براشي ول جان او پیریان او پیرې ان پیریان چې څومره دي خلق نه هو پیدا کړي دې مونږ دلره من قبل د دې د مخکي من نار السموم یعنی د انسان د پیدایش نه مخکي مونږ پیریان پیدا کړي وو دام پیدا کړي وو د اور لمبو والا نه د لمبي وهونکي اور نم پیدا کړي وو و اذ قال ربک او یاد کا وخ چې ویلی وو رب ستا للملائکه پرشتو ته انی خالق بشرا بشک ز پیدا کوونکی د یو بشر یم من سلسال من حمئ مسنون د خمیر شوی تورې خټې د وچ ټکری نه فإذا سويته نكرت ديز برابركم ونفخت فيه وبكو وهم بدكي من روحي دخبل روحنا دلت دا روحنا مراد دا الله روحنا بل كد الله دا طلبنا يو روح دا الله سر أرواح دير شيدي فقعوا له ساجدين نتاسو دت بسجد پريوزي فسجد الملائكة نسجد وقرل پرشتو كلهم طول أجمعون پيوزي إلا إبليس مگر إبليس ونكرا أبا إنكار يوكو أن يكون مع الساجدين چشي دي ده سجده كون كسرا قال أن الله ورتوي يا إبليس اي إبليس ما لك سشوي دي تالرا ألا تكون مع الساجدين چطر سجده كون كسرا نشوي سجده دي ونكرا قال أن دوي لم أكن نيمز لأسجد سجده كون كي لبشر دسي بشرت خلقته چطا پيدا کرده من سلسال من حمئ مسنون ده خمير شوي توري خطي ده وچ تكرينة قال نو غورت به فخرج توزا من هذا دي جنتنا فانك رجيم نترتل شوي فانك رجيم نترتل شوي شړل شوي وان عليك اللعنه ويقنا فتابني بلعنت وي الى يوم الدين تر ورزد جزا پوری قال نو دوي ربي اي زما رب فانظرني مهلت راك مات الى يوم يبعثون تر رزد دوباره را پاس دو پوری دې خبيث پروګرام داو یعنی زړه کې ارمان داو چې زه د مرګ نه بچ شم او د مرګ نه پس چې کومه سزا د قیامت پورې ده له دې نه بچ شم نو تر ورځ د دوباره را پاسېدو پورې مهلت راکړه الله ورته وي قال فإنك من المنظرين يقينا تات مهلت درکړی شو الى يوم الوقت المعلوم خو تر وخت معلوم پوری دا ورځی د وخت معلوم پوری مطلب څه چې کله ټول خلق مړ کیږي نفخه اوله وشي ته مړ کیږي قال ربي ندو اي زما رب بما اغويتني د سب د چا په سبب چې تاسو گمراه کړ او ګرځولم لا ازينن لهم نخام خزب خيستكم ديوتا في الارض پس مکه کې سبب د دنیا محبت استانا فرماني ولا اغوينهم اجمعين او خام خزب گمراه کم ديوتول الا عبادك منهم المخلصين مگر استا خالص بندگان بدران صرف بچکیږي قال ان الله ورتوي هذا صراط علي مستقيم دق لارد هذا صراط علي مستقيم ودا لارد علی من الی ما ته مستقیم د ټولو یعنی دا چې کوم د اخلاص والا لار ده کنه دقه ما ته را رسیدلی ده یعنی دا هغه لار ده چې سیده ما ته را رسیدلی ده چې کوم مخلصین بندگان به پیروانی یا دا ده چې دا خبره ټیک ده هذا صراط علی مستقیم دا خبره درست ده زه به هم د دې پابندي کومه بس ته کوه چې څه ګمراه کوې ته هغه کوه او زه به د دې خبرې پابندي کوم چې ستا تابعداري چا وکړه نو دوزخ ته به ځي ان عبادي یقینا زما بندگان لیس لک علیهم سلطان نشته دی ستا په هغوی باندې څه طاقت الا من اتبعك من الغاوین مگر هغه چا چې تابعداري وکړه ستا من الغاوین د سرکشانو نه د ګمراهانو نه وإن جهنم لموعدهم أو يقينا جهنم ده دي وقت مقرر ده أجمعين ده طولو يعني ده دي إبليس وده ده ملغرو لها سبعة أبواب ده دي جهنم ودروازي دي أبواب دلتا ودروازي يعني وطبقي دي لكل باب منهم جزء مقسوم أو ده هر دروازي ده پارا ده ديونا يو قوم ده مقسوم مخصوص ده هر یو لپاره مخصوص قوم ده ان المتقین او یقینا المتقین فی جنات و عیون
په جنتونو کې به وي و عیون او په نهرونو په چینو کې به وي ادخلوها و ته به وویلی شي ادخلوها ننوځئ دې جنتونو ته بسلام د سلامتیا سره آمنی نو په امن کې د مرګ نه او د دې نه د وتو نه ونزعنا رو بباس مونږ ما هغه څه فی صدورهم چې د دوی په زړونو کې دي من غل من غل هغه خیري حسدونه کینې وغیره اخوانن رونه رونه به یې علی سرور په تختونو به ناستي متقابلین چې یو بل ته به بالکل مخامخ ګوري لا یمسهم نه به رسیږي دیو ته فیها په دې کې نصب څه ستړی والی وما هم منها بمخرجین او نه به دیو د دې نه رایسته کیږي یعنی یو ځل جنت ته ننوته الله دې موږ ټول جنت ته بوزي جنت ته یو ځل لاړې بیا واپس راوتل کې نشته دی نبئ عبادی خبر که زما بندگان الله فرمی زما بندگان خبر که انی انا الغفور الرحیم چې زه بخونکی یم او مهربان یم د چا دپاره څوک توبه وباسي ایمان راوړي و ان عذابی هو العذاب الالیم او یقینا زما عذاب هماغه ګوری دردناک عذاب دی و نبئهم عن ضیف ابراهیم او خبر ورکه دیو ته د میلمنو د ابراهیم علیه السلام د میلمنو د ابراهیم علیه السلام دلته چې کوم خبره بیانیږي نو خلاصې دا ده چې دوی وایي چې پرښتې ولې ناراضي موږ ته ملائک راشي نو دې ځای کې الله فرمایي چې ملائک چې راځي نو د یو د دې دوو مقاصدو دپاره راځي یا خو هغه راتلل چې ابراهیم علیه السلام ته راغلي وو ملائک زیری ورته راوړی وو د بچي او یا هغه ملائک چې لوط علیه السلام ته د عذاب دپاره راغلي وو نو د دې ستاسو عمل خو د دې دپاره پټ نه دی چې د ابراهیم علیه السلام ته چې کوم پرښتې راغلي وي ملائک راغلي وو هغه شان تاسو ته راشي خوشخبري درته راوړي نو لازمن تاسو ته چې پرښتې راځي ملائک راځي نو هغه شکل کې به راځي هغه څه لپاره چې کوم لوط علیه السلام قوم ته راغلي وو نو د هغې مستحق د عذاب بیا د هغې بیان کیږي الله ودبئهم او خبر کدیو عن زویف ابراهیم د ابراهیم علیه السلام د میلمنو قصه وته وکړه اذ دخلوا علیه کله چې ده ته راننوتل هغه فقالوا نو هغه وویي سلام سلام یې وکړو قال نو ابراهیم علیه السلام ورته وي انا منکم مجلون موږ خو ستاسو نه خائف یو یریدونکي یو تاسو ناشنا خلک یې څوک قالوا هغوی ورته وي لا توجل وی یریږم انا نبشرک بغلام علیم مونږ تا ته زیر درکو د یو ماهر الک د ماهر غلام یعنی غلام بی په وړوکوالي کې خو هلک دی او علیم بی چې مشر کیږي نو بیا به ډیر لوی علم ورسره یعنی د ملائکو راتلل دا یره په دې وه چې ابراهیم علیه السلام ته پته وه ملائک دي ملائک چې راغلل په انساني شکل کې نو لازمن د عذاب دپاره راځي نو د دې وجه نه تپوس وکړو نو هغوی مونږ تا ته د یو خو ماهر الک زیره درکو خوشخبری لراغلی یو قال هغه ورته وي ابشرتمونی عمر لست یا کالو ته رسېدلی دی آیا تاسو ما ته خوشخبری راکوئ د بچی علی ام مسنی الکبر په دې داسې وخت کې چې ما ته بوډاوالی رسېدلی دی یعنی زه بوډا شوی یم په بیمت بشیرون نو ما ته د څه شي خوشخبری راکوئ دا خو د خوشخبری وخت نه دی قالو هغې ورته وي بشرناک بالحق تا ته مونږ خوشخبری د رښتیاو درکړه یعنی صحیح خبره ده فلا تکم من القانتین نو ته مایوس کیږه ما قنوت مایوسی یعنی د الله د رحمت مه مایوس کیږه قال نا غوی ابراهیم علیه السلام و من یقنط من رحمت ربه او څوک دی چا به مایوس کیږي د خپل رب د رحمت نه الا الضالون مایوس کیږي خو گمراه قال فما خطبکم بیا ته ابراهیم علیه السلام ته پوسوکو چې دلته خدا خبره شو فما خطبکم یعنی د بچی د خوشخبری د پاره خو پرښتې راځي نو د دینه بغیر په دې شکل کې په دې اجتماعي شکل کې د دینه بغیر په بل طریقه هم دا خوشخبری کېدای شوه نو اصل مشن هم څه دی فما خطبکم ستاسو شان څه دی یعنی ستاسو اصل مهم څه دی ایها المرسلون ای رالیږلی شو قالو هغوی ووي انا ارسلنا الی قوم مجرمین یقینا موږ مجرم قوم ته رالیږلی شوي یو الا آل لوط دین په خپل پته ولګ د لوط علی السلام قوم دی مگر آل د لوط کور واره د لوط یعنی چې کوم خلق دی ان لم ننجوهم موږ باغی ته نجات ورکو اجمعین تور ته مگر په دې کور واله کې الا امراته مگر نه خزه ده دې خزه ته به نجات نه ورکو قدرنا موږ فیصله کړی ده دا ملائک زکه وي موږ فیصله کړی فیصله خو الله کړی ده لیکن دا چون کې د الله د طرف نه راغلی دی
دا خبری دیو دا اللہ را طرف کئی دا ملکونو سفیرانی دیو ملک سفیر چی خبری کئی وی زدی سوی ما مطلب سا زما وطن زما ملک دی سوی نو دا دا اللہ را طرف نا خبری دا پرشتو دی لیکن دا اللہ را طرف نوی مون پیسل کرده دا انها لمن الغابرین چی دا با پاتی که دون کی کی باقی پاتی که دون کی کی بی پا عذاب کی فلما جاء آل لوت من المرسلون نو کل چراغ لل د لوط علیه السلام قوم ته دا استازي دا ملائک قال نو لوط علیه السلام دی وته وی انکم قوم منکرون وی تاسو خو ناشنا خلک یی زه نه پیژنم قالو نو هغوی ورته وی بل جئناک بلکې مونږ را وړی دی تاته بما هغه شی کانو فیه یمترون چې دې خلکو ستا د قوم پای کې شک کوو وی هغه هم تاته را وړی دی یعنی عذاب هم را وړی دی وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ وَأَتَيْنَاكَ بِالْحَقِّ وَمُنْ تَعْتَ حَقْ رَا وَرَدَي وَإِنَّا لَسْوَادِقُونَ وَمُنْ رِشْتِنِيُ فَأَسْرَ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ نُو روان كَتَ خَبَلْ أَهَلْ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ پَيَوْهِ سَدَشْ بِيكِ وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ أَوْ تَفَسِ شَاتَ زَا وَلَا يَلْتَفِتْ مِنْكُمْ أَحَدٌ أَوْ نِدِي گُورِي ستاسون ايو كسو شاتا ولا التفات شاتا قتل هیس سوک دی پتاسو که شاعت نگوری ومزو حیسو تو مرون او زی روان شی چی کم طرف تاسو تا حکم کیگی یعنی دا شام و دا اردن طرف تا روان شی و قضینا الیه ذالک الامر او ورسو لمنگ دتا ذالک الامر دغ پیسلا دا پیسلا متورسو لس کما اندا بر هاولائی چی جرد دی خلکو مقتوع مصبحین کٹ کی دن کی دا پا وخد سباکی و جاء اهل المدینة یستبشرون او خار والا راغلل لوت علیہ السلام دا قوم دا اهل صدوم دیو راغلل یستبشرون چی خوش خبری یو بل تورکل خوشحالی دل لوت علیہ السلام ملمان را غلی دی او دیو بوسخ پلو اغا شوق پورا کئی قالن لوط علیہ السلام اوی دی قوم تا انها اولائی زویفی یقینن دا زمان میلمانی دی فلا تبزحون نما مشر موید خپل میلمانو پا بارکی واتقو اللہ ویرگی دا لانا ولا تخزون او ما زلیلک ویما قالو ناغیوی اولم ننحک عن العالمین ولی تمون منکڑ نوی دا عالمینو نا یعنی دا خلکو دا میلمستیاور کولو نا قالن اغیوتوی ها اولائی بناتی دا خو زمان لون دی ان کنتم فاعلین که تاسو سکون کی نگور زماد لڑو تخو بسنوائی او دا اگه وجه دار چی دا قوم بچی او بچی دا پیغمبر روحانی اولادی لعمرو که اللہ فرمائی پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ستا پا عمر ستا پا جون دی زما قسمی انہم لفی سکرتهم یقینا دیو پا دی خپلا نشک یعمهون دیر متردد و گرد وردو فأخذتهم الصيحة أني والديول أغدى ماكي تشغي مشرقين فوخد سباكي ده نور ده خطوكي نكالا جه نور خطو نو ده غطيمو ده ديو فجعلنا عاليها سافلها نو اغرزو منغر ديو چط رب سافلها لاندي ده ديو چطم لانديكو أو لانديم بانديكو وامطرنا عليهم ده جبريل يمين راغي ده خبال وزاري ده دي صدوم ده شپک کلیو ارس یا شپک یا پینزه ارس منه چو ده دسی لانده کوتی وزر برای ده اسمان تا اخی جول او واپسی پز مکه بانی ولتار اویشتل او ده پاس پیده کانو باران اوارید و امترنا علیهم حجارتن او رو رو مون پا دیو بانی کانی من سجیل ده پخی خوری ده پخی خطی ان فی ذالک الآیات یقینن پا دیکی نخیدی للمتوسمین ده پار ده صاحب فراست او ده صاحب بصیرت خلکو ده پار و انها لبی سبیل مقیم او یقینن دغا کم زید چی ده کم بستی ده کم ده لوط علیہ السلام ده قوم زیده ده پا لارا بانی ده لبی سبیل پا لاری نه گزرگا مقیم چه آغا عام گزرگا ده مسلسل پاقی بنا خلق تیریگی این فی ذالک لآیا یقینن پا دیکی نخدا ده عبرت للمؤمنین ده مؤمنانو ده پارا و این کان اصحاب الایکت لزوالیمین او یقین ده این پا مانا ده قد بانی این بانی یعنی مخفف من المستقل ده او یقینن اصحاب الایکا زنگل والا لزوالیمین خام خادیو سو ظالمانو ده زنگ فانتقمنا منهم ده دیونا منگا انتقام واغسته د دیونه مونږه بدل واغسته و انهما لبی امام مبین او دا
په دغه عام لاره باندې پراته دي، لبی امام مبین، د امام مبین مراد دغه کولاو لاره چې کومه واضح لاره ده، نو دغه لاره باندې دوی پراته دي. ولقد کذب اصحاب الحجر المرسلین، نو دا مخکې د لوط علیه السلام، بیا د اصحاب الایکه د شعیب علیه السلام قوم، او ورپسې اصحاب الحجر د صالح علیه السلام قوم، او یقینا تکذیب کړی و حجر والو د مرسلین د پیغمبرانو. و اتیناهم آیاتنا، ورکړی موږ دوی ته خپلې نخې، یعنی د هغې هغه اوښه او ورسره د هغې بچیم. فکانو عنها معرضین، نو دوی د هغې نه اعراض کوونکي. وکانو ینحتون من الجبال بیوتا، او دوی به تراشل د غرونو نه بیوتا کورونه آمنین، خدا امن. فاخذتهم الصیحه، ونیول دوی لرا صیحه هغه چغې د عذاب، صیحه العذاب مصبحین، په وخت د سبا کې. فما اغنا عنهم، نو بچ نه کړل د دوی نه ما کانو یکسبون، هغه څه چې کوم دوی کول، یعنی اعمال خبیثه د شرک چې کول. وما خلقنا السماوات والأرض، او دلی پیدا کړی مونږ اسمانونه او ځمکه. وما بینهما، هغه څه چې د دوی په منځ کې دي. الا بالحق، مگر په حق. وان الساعه لآتیه، او یقینا قیامت خو راتلونکی دی. فاصفح الصفح الجمیل، فاصفح الصفح الجمیل، یعنی درگزر وکا خ درگزر، یعنی دا دوی چې کوم بیهوده خبرې کوي که نه، نو د شریفانه درگزر نه کار واخله. ان ربک، یقینا ستا رب هو الخلاق العلیم، دغه الله څه دی؟ الخلاق، ښه پیدا کوونکی، العلیم، او پوه دی په خپل مخلوق. ولقد آتیناک سبعا من المثانی، او یقینا درکړی دی مونږ تا ته سبعا من المثانی، و آیتونه د بار بار، یعنی و آیتونه چې بار بار دوهراویدونکي دي. دلته دا آیت د دې خبرې دلیل دی چې سوره فاتحه مکی صورت دی، ځکه السبع المثانی نه مراد همدا سوره فاتحه ده. او د دې د پخپله دا هم پته لګي چې د دې خبرې دپاره دلیل دی چې سوره حجر دا مکی صورت دی، چې د سوره فاتحه ذکر د ماضی په صیغه باندې پکې شوی دی. ولقد آتیناک سبعا من المثانی، او یقینا درکړی دی مونږ تا ته و آیتونه چې هغه بار بار دوهراویدونکي دي. والقرآن العظیم، او قرآن عظیم. لا تمدن عینیک، لا تمدن موچته وا خپلې سترګې. الی ما، هغه څه ته. متعنا به ازواجا منهم، چې پیدې ورکړی دی مونږ ډیرو قسمونو د دیو ته، یعنی د دیو مختلف قسمو خلکو ته چې مونږ کومې پیدې ورکړي دي، هغې ته سترګې موچته وه. ولا تحزن عليهم، او په دیو باندې خفه کیږم چې دوی ایمان را نه وړو. ولا واخفض جناحک للمؤمنین، او ته ښکته کا وزرې خپلې مؤمنانو ته، یعنې د مؤمنانو سره شه، او د هغې سره نرمي اختیار کا. وقل ووایه انی انا النذیر المبین، یقینا زه خو یرونکی ښکاره یم. کما انزلنا علی المقتسمین، لکه څنګه چې لیږلی و مونږ په مقتسمینو باندې، یعنی په دین تقسیمونکو باندې، یا په قسم خوړونکو باندې. الذین، هغه کسان، یعنی د پیغمبر په خلاف دیو د یو بل سره وعدې به کولې او قسمونه به یې خوړل، د ده خلاف به لګیا یو. الذین، هغه کسان. جعلوا القرآن، چې ګرځولی دی قرآن. عزوین، ټوکړی ټوکړی، څه پکې مني او څه نه مني. فوربک، نو ستا په رب دی زما قسمی. لنسألنهم اجمعین، چې خامخا تپوس به کوم د دیو نه ټول د قیامت په ورځ، په د دیو ټولو نه مونږ تپوس کوو. عما كانوا يعملون، دا اغا عملون چې کوم دیو کول. فاصدع بما تؤمر، فاصدع معنا صفا صفا بیان وکا. بما تؤمر، دا اغا څه چې تا ته د هغې حکم شوی دی. واعرض، او پروا مه کوه. عن المشرکین، پروا مه کوه د مشرکانو، یعنی اګنور که د دیو مشکلات، د دیو تکلیفونه څه چې کوي. انا کفیناک المستهزئین، یقینا مونږ کافی ستا دپاره د دې ټوکو کوونکو په مقابله کې، چې دا په ستا پورې ټوکې کوي او په قرآن پورې ټوکې کوي. الذین یجعلون مع الله الها آخر، هغه کسان چې دوی ګرځولی دی د الله سره بل اله. فسوف یعلمون، نو زر ده چې دوی به پوه شي. ولقد نعلم، یقینا مونږ پوهیږو. انک یضیق صدرک، چې تنګیږي سینه ستا، یعنی زړه دې تنګیږي. بما یقولون، په هغه څه خبرو باندې چې دوی وایي، دا دوی چې څه خبرې کوي، نو ستا زړه تنګ شي، ته خپه شي. فسبح بحمد ربک، نو ته تسبیح بیانوه د سره د حمد درب خپل. وکم من الساجدین، او ته شا د سجده کوونکو سره، یعنی د مونځ کوونکو سره مونځ کوه.
واعبد ربك او عبادتك وادخل رب حتى ياتيك اليقين ترى طلو تاتا مرغا پوري يعني تر مرغا مرغا عبادتك وا سوره النحل مكي سوره دي په ترتیب د مصحف او د دی قران کریم کې شپاړسم نمبر دی او په ترتیب د نزول کې اویایم نمبر دی د سوره الکهف نه پس نازل شوی دی. مضمون د دی د شرک باطل ثابتول د توحید اثبات او ورسره افهام تنبیه او د مشرکانو د پاره پکې زجر مشته دی. بسم الله الرحمن الرحیم اتا امر الله فلا تستعجلوه اتا راغه حکم د الله یعنی نزدې شو دزدې را روان دی حکم د الله وعده د الله فلا تستعجلوه نو داغه د واقع کېدو جلتی مکوي. سبحانه سمر پاک دی الله وتعالى اوچت دی عما دا غسنا یشرکون چې دوی ورسره شریک جوړی. ينزل الملائکه بالروح رالیږي پرشتې بالروح د روح نه مراد دلته کې وحیده یعنی چې الله تبارک وتعالى په بنده باندې کم څه نازلول غواړي نو فرشتې هغه وحی راوړي. من امره د خپل حکم نه علا من په هغه چا باندې یشاو چې خوښی شي. من عباده د خپلو بندګانو نه ان انذروا دا د دې دپاره چې ویروي ان خلق خبر کوي خلق انه لا اله الا انا چې نشتره بل اله بل معبود مگر زیم فتقون زمانه ویریږي. خلق السماوات پیدا کړی د اسمانونو او الارض ازمک بالحق پرشتیا سره. تعالى وچت دی عما دا غسنا یشرکون چې دوی ورسره شریک جوړی. خلق الانسان پیدا کړی دی انسان من نطفه د نطفې نه فاذا هو خصیم مبین نو اچانک دی جګړالو دی کولاو ښکار مقابلې ته راغی یعنی مونږ د نطفې نه الله د نطفې نه پیدا کو د دوه معنی دي دلته یو دا چې د نطفې هم دی پیدا کو او داسې خبرې کوونکی جګړالو جوړ شو داسې یو خبر لوس انسان هم ته جوړ کړی دی. بله معنی دا ده چې مونږ د نطفې نه پیدا کو او دی زموږ سره په جګړه باندې شروع شو. ول انعام او ساروي دلته انعام مراد مویشي مویشي نه اوښو غواګانې او ګډي بیزي. خلقها پیدا کړي دی لره لکم خلقها ام الله پیدا کړي دي دا انعام لکم فيها ستاسو دپاره په دې څارو کې دفء سامان د ګرم والی دی یعنی ګرم لباس هم ته جوړوي د وړۍ نه. و منافع او ډیرې فایدې دي نورې. و منها تأکلون نو د دې نه تاسو خوراک هم کوئ یعنی نورې فایدې دي پکې د دې نسل خورېږي تاسو د سورلۍ دپاره استعمالوئ د دې نه خوراک کوئ. ولکم فیها جمال نو ستاسو دپاره په دې سارو کې جمال ښایست دی. حین تریحون کله چې تاسو دا د ماښام واپس راولئ. و حین تسرحون او کله چې تاسو د سر دپاره وباسئ. و تحمل اثقالکم او اوچتئ ستاسو سامانونه یعنی وړي. الی بلد هغه ښار ته هغه کلي ته لم تکونو بالغیه چې تاسو نشئ رسېدی هغې ته الا بشق الانفس مگر په تکلیفونو د نفسونو سره ستاسو ځان به ډېر زیات ستړی کیږي که تاسو په خپله هغې ته ځای او سامان وړئ. ان ربکم یقینا ستاسو رب لرؤوف الرحیم خامخا ډېر شفیق دی رحیم او مهربان دی. والخيل والبغال او السنا والبغال او قچر والحمير او خر لتركبوها دام د دې لپاره پیدا کړی تاسو په دې باندې سورلی وکي وزینتن او په دې کې د ژوند رونق هم دی ستاسو په دې اسونو قچرو خرو دې کې د ژوند رونق هم دی. ويخلق ما لا تعلمون او پیدا کوي الله هغه څه چې تاسو کې لا نه پوهیږئ نو د هغې نه پس ډیر څه پیدا شوي دي دا ګاډي لارې موټرې ورپسې سره جازونه او د دې نه پس الله نور څه پیدا کوي د هغې موږ ته پته نشته نو چې دا هر څه الله پیدا کړي دي او دا انسانانو دپاره پیدا کړي دي نو چاته چې څوک ډیر مراعات ورکړي ستا دا مراعات شو دا دې تنخوا شوه نو به تپوس کوي که به نه کوي دغې د مراعات ورکوونکي نه چې زما ډیوټي به صحیح یعنی دا ټول څه الله بیان وکړو که نه دا هر څه الله تاسو دپاره پیدا کړي دي نو انسان به د عقل نه کار نه لري دی به تپوس نه کوي چې بیا زما ډیوټي به صحیح یو سړی یو ځای ته لاړ شو خلک ورته ووایي دا ستا تنخواه دا د مراعات دا د پلانې شی دا د پلانې دا د سهولت دا د ګاډی دا د کور نو دی به دا تپوس کوي که به نه کوي
چې لکه زما د پاره ستړي زه به څه کوم. نو دلته الله فرمایي چې ګوره دا هر څه چې الله وکړه نو د ډیوټۍ ښودل هم د الله کار دی. د فرمایي وعلی الله قصد السبیل، او هم په الله باندې ښودل د لارې دي، ښودل د ډیوټۍ دي ستاسو، یا د هدایت ښودل او د هدایت او د لارې متعین کول هم د الله کار دی. و منها جائر، او په دې لارو کې ندی نه بعضې کږې لارې هم دي. ولو شاء، او که چېرته الله غوښتی وی لهداکم اجمعین، نو هدایت به کړی و تاسو ټولو ته، یعنی په یو ځای به ټول مؤمنانو که نه، لیکن داسې نه، دا هغه خوښه دا نه ده. هو الذی، دا الله هغه ذات دی، انزل من السماء، چې نازل کړي دي تا د اسمان نه ما ان اوبه لکم ستاسو دپاره، منه د دې اوبو نه شراب سکلم دي نه سکروب دي، و منه بعضې د دې نه شجر ستاسو د ونو سکل دي، فیه تسیمون، چې پای کې تاسو بیا خپل څاروي سروئ، ینبت لکم به الزرع، زرغون کړي دي ستاسو دپاره د دې اوبو په ذریعه باندې، الزرع الله زرغونی ستاسو دپاره د دې اوبو په ذریعه باندې فصلونه، و زیتون او زیتون، و نخیل او کجورې، ول اعناب او انګور، و من کل الثمرات، او د هر قسم میوونه، ان فی ذلک لآیه، یقینا په دې کې یوه نښه ده، لقوم یتفکرون، نښه د قدرت، نښه د عبرت د هغې قوم دپاره چې هغوی غور کوي. وسخر لكم الليل والنهار، او تابع کړي دي ستاسو دپاره شپه ورځ، والشمس والقمر، او نور سپوږمۍ، والنجوم ستوري، مسخرات بأمره، مسخرات چې تابع دي د هغه په حکم او د هغه په اجازت، ان فی ذلک لآیات، یقینا په دې کې نښې د قدرت د الله دي، لقوم یعقلون، دپاره د هغې قوم چې هغوی د عقل نه کار اخلي. وما زرأ لكم، او تابع کړي دي ستاسو دپاره هغه څه، زرأ چې پیدا کړي دي لکم ستاسو د پیدې دپاره، فی الارض، په ځمکه کې، مختلفا الوانه، چې رنګونه مختلف دي، یعنی رنگ برنګ، د رنګ برنګ نه دلته مراد قسمه قسم سیزونه. ان فی ذلک، یقینا په دې کې، لآیه، په دې پیدا کولو کې نښه ده د عبرت، لقوم یذکرون، د هغه قوم دپاره چې هغې نصیحت اخلي، عبرت اخلي. وهو الذي يدا الله غزات دي سخر البحر، چې تابع کړی دی سمندر، لتأكلوا منه لحما طريا، چې وخورئ تاسو له دې نه تازه تازه غوښه، د بیان غوښه، وتستخرجوا منه، راوباسئ تاسو له دې نه حلية کالي، دا ملغلرې چې راوځي نو د دې نه راوځي، تلبسونها، چې تاسو یې اغوندئ، یعنی دا خایس ذریعه ده ستاسو د لباس، وترى الفلك، او ګوري به ته کشتۍ ته، مواخره، چې هغه شلوونکي دي اوبو لرا، ولی تبتغو، او دې دپاره چې ولټوئ تاسو، من فضله، دا الله د فضل نه، د دې سمندر په ذریعه باندې تجارت کوئ تاسو، ولعلکم تشکرون، او دې دپاره چې تاسو شکر ادا کوئ، والقا فی الارض، او غورځولي دي په ځمکه کې، یعنی ودرولي دي په ځمکه کې، رواسیا، کلک کلک غرونه، ان تمید بکم، د خوځېدلو نه په تاسو، د ان د تمید سره راغلی، یعنی دا ځمکه په تاسو خوځېدله، نو الله پې غرونه ودرول او دای قرار ورکو، و انهار، نو نهرونه دي، و سبلا، او لارې دي، لعلکم تهتدون، دې دپاره چې تاسو خپله لاره معلومه کوي، و علامات، او نخې دي د غرونو پش، دا غرونه د نخې دي، ګوره د دې غرونو په ذریعه باندې شاید لرې نه خپله کلی معلومه وي، دغه طرف ته زمونږ کلی دی، و بالنجم هم یهتدون، او د ستورو په ذریعه باندې دیو لاره بیا مومي، دا علامات دي، غرونه، چینې، ونې، شګې، دا چې کوم مختلف قسم سیزونه دلته دا علامتونه الله قائم کړي دي، چې تاسو په سفر کې نو په سفر کې خپله لاره ټیک ټیک معلومه کوي، او همدغه شان د ستورو په ذریعه باندې قبله چې خلک معلوموي، نو د قطب د ستوري په ذریعه باندې معلوموي، افمن یخلقو، نو آیا نو هغه ذات چې پیدا کول کوي کمن په شان د هغه چا دی، لا یخلق، چې پیدا کول نشي کولی، دا بوتان څه پیدا کولی شي، افلا تذکرون، ای تاسو نصیحت ناخلی، و ان تعدو نعمت الله، او که چرته کې تاسو شمار کوي نعمتونه د الله، لا تحصوها، نو نه شي شمارلی، ان الله لغفور رحیم، یقینا الله بخونکی او مهربان دی، والله یعلم، والله پوهیږي، ما په هغه څه باندې تسرون، چې تاسو یې پټوئ، وما تعلنون، او په هغه څه باندې چې تاسو یې ښکاره کوئ، والذین، هغه کسان، یدعون من دون الله، چې رابلي د الله نه سوا نور خدایان، لا یخلقون شیئا، دوی نشي پیدا کولی هیڅ څه شی، وهم یخلقون،
او هغه پخپله پیدا کړی شوی دی. اموات غیر احیا، دغه بوتان یا د قبرونو والا مړه دي، ژوندي نه دي. وما یشعرون، او دیو ته دا پته نشته ایان یبعثون، چې کله به دوی دوباره راپاسوله کیږي. نو باباګانو ته قبرونو ته سجدې مه لګوه، د هغې نه منخت مه کوه، نظرانې مه پیش کوه، او حاجتونه مه غواړه، نشي درته رارسېدی. اموات غیر احیا وما یشعرون ایان یبعثون، الهكم اله واحد، ستاسو اله همدغه یو الله دی. فالذین، نو هغه کسان، لا یؤمنون بالآخرة، چې ایمان نه راوړي په آخرت باندې، قلوبهم منکرة، د دې زړونه منکر دي. زړونه څه دي؟ منکر دي، یعنی نه منونکي دي. وهم، یا داسې وایو، قلوبهم منکرة، د دې زړونه بې خوفه دي. وهم مستكبرون، او دیو تکبر کوونکي دي. لا جرم، حق ده دا خبره، یقیني ده دا خبره، ان الله يعلم، چې یقینا الله پوهیږي، ما په هغه څه باندې یسرون، چې دوی پټوي، وما یعلنون، او په هغه څه باندې چې دوی ښکاره کوي. انه لا يحب المستكبرين، خدا یاد ساتئ چې الله محبت نه کوي د تکبر کوونکو سره. واذا قيل لهم، او کله چې وویلی شي دیو ته، دی مشرکین مکه ته، ماذا انزل ربکم، څه شی رالیږلی دی ستاسو رب؟ قالو، دی وی، اساطیر الاولین، وی هغه د پخوانو خلکو کیسې دي. لیحملو اوزارهم، دا د دې لپاره چې دیو بار کی خپل بوجونه د ګناهونو، کاملتن، پوره پوره، یوم القیامت، د قیامت په ورځ. ومن اوزار الذين يضلونهم، او داغ خلق بوجونا مباركي چکم دو گمراه کردی دی بغیر علم، بغیر دس دلیلنا. الا سا اما يزيرون، الا خبردار، دیر بد دیاغ شئی چی دیو باری. قد مکر الذين من قبلهم، یقنا سازش کرده وغی کسانو چی دا دیو نمخ کتیر شوی دی. فأت الله بنیانهم، نراغ الله د دیو دغی بیلډینګ ته، من القواعد، د جرړونه، یعنی الله د دیو عمارت د جرړې نه ویستو، گزارې کو، ختمې کو. فخر علیهم السقف، نراوغورځېده په دیو باندې چت، من فوقهم، د پاسه د دیو نه. واتاهم العذاب، وراغې دیو ته عذاب، من حیث لا یشعرون، د هغه طرف نه چې دیواړو پوهېدل نه. ثم یوم القیامة، بیا د قیامت په ورځ، یخزیهم، رسوا به کې دیو لره. ويقول ورتبوي، أين شركائي الذين، چرت دي زما آغا شريكان، كنتم تشاقون فيهم، چه تاسو داغوی پاغوی كي اختلاف كو، يعني داغوی پا عبادت من استاسو زدو، دا مومنان و مخالفتم كو. قال الذين، نو بو يغا كسان پخبل منس كي اوتو العلم، چه علم وتورك لشوه ده، ناغوی بووي، إن الخزي اليوم، یقیناً رسوائی نن ورځ، وسوء او عذاب، علی الکافرین، په کافرانو، یعنی انبیاء او مؤمنان چې کوم ته علم ورکړی شو، دلایل د توحید ته معلوم، هغې ته به نن پته ولګي، نن خو د دیو شرمندګي ده او رسوایی ده. الذین، هغه کسان، تتوفاهم الملائکه، چې وفات کوي دوی لره فرشتې، ظالمی انفسهم، چې ظلم کوونکي، یعنی په داسې حال کې چې ظلم کوونکي په خپل ځانونو. فالقوا السلم، نو پیش بکی دیو، ظاهر بکی دیو اطاعت. سبوی، ما کننا نعمل من سوء، مونگ عمل نکو شرک، بد بد عمل نمرا، یعنی مونگ شرک نو کرده. اللہ فرمی، بلا، ولینا دے کرده، ان اللہ علیم بما کنتم تعملون، یقینا اللہ علیم دے پا غصبانی جتاسو کول. فدخلو ابواب جہنم، نو داخل شے پا دروازو دا دوزخ، خالدین فیها، چا میشب اے پا دیکی. فلبئس مسو المتکبرین، نو دیر بد ٹکانا دا تکبر کونکو دا. وقیل للذین اتقو، او بویلشی اغی کسارو تا چکمو تقوی اختیار کړی ده، ماذا انزل ربکم، څه شی نازل کړی ده ستاسو رب؟ یعنی دلته چې دیو ته وویل شي کافرانو ته، نو وایي اساطیر الاولین، مؤمنانو ته چې وویل شي، تقوا دارو خلکو ته چې وویل شي، ماذا انزل ربکم، څه شی نازل کړی ستاسو رب؟ ناغیس وایي، قالو خیرا، هغه وایي خیر، بلایی نازل کړی ده. للذین احسنوا فی هذه الدنیا حسنه، دا هغه خلکو دپاره کوم چې نیکی کړی ده په دې دنیا کې، حسنه، خوشحالي ده، عزت ده. ولدار الاخرت، او خامخا وروسته کور د آخرت، یعنی آخرت خیر ډیر غوره دی، اجر د آخرت. ولنعم دار المتقین، او خامخا ډیر ښه دی
کور د متقیانو یعنی جنت جنات عدنین چې هغه څه شی د هغه کور د متقیانو چې ښه دی باغونه د همیشه والی یعنی سدا بهار جنتونه یدخلونها چې دوی به ورته ننوځي تجري من تحتها الانهار چې بهیږي به لاندې د هغې نه نهرونه لهم شته د دوی دپاره پیها په دې کې ما یشاءون کوم څه چې دوی غواړي کذالک یجزی الله المتقین همدغه رنګ بدله ورکوي الله متقیانو ته الذین تتوفاهم الملائکه هغه کسان چې وفات کوي هغوی لره فرشتې دا ګوره د کافرانو ذکر وشو د مؤمنانو ذکر شروع دی طیبین په داسې حال کې چې د شرک نه پاک دي او د شرک نه پاک دي یقولون وایي دا فرشتې دي ورته سلام علیکم سلام دی وي په تاسو باندې ادخلوا الجنه داخل شئ جنت ته بما کنتم تعملون په سبب د هغه کارونو چې کوم تاسو کړي دي کولم هل ینظرون آیا دوی انتظار نه کوي الا ان یأتیهم الملائکه مگر چې د راتلو د پرشتو دیو ته دا کافران مشرکان او یأتی امر ربک یا راشی دیو ته حکم د رب ستایر د قیامت یا د عذاب په شکل کې ورته راشي دیو د دې انتظار کوي کذالک فعل الذین همدغه رنګ یې کارونه کړي وو هغه کسانو من قبلهم چې له دیو نه مخکې تیر شوي هغوی هم کفر کړی وو وما ظلمهم الله او عذاب چې په الله رالیږلی وو نو الله د دوی سره څه ظلم نه و کړی ولکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دوی د خپلو ځانونو سره په خپله ظلم کوو فاصوابهم ورسل دیو ته سیئات ما عملو بد انجام د هغه کارونو چې کوم دیو کول چې کړي وو وحاق بهم او نازل شو په دیو باندې مسلط شو په دیو باندې ما کانو به یستهزئون هغه څه چې دیو په هغې پورې خنداګانې کولې ټوکې کولې وقال الذین اشرکو او وایي به هغه کسان چې شرک یې کړی وو دا وایي لګیا یې څه وایي لو شاء الله ما عبدنا من دونه دی وایي دا چې کوم مشرکان دي چې که چېرته د الله خوښه وی نو مونږ به د الله نه بغیر د بل هیچ چا عبادت نه وکړی من شی د څه شي د هیڅ څه شي عبادت به هم نه وکړی نحنو نه مونږ ولا آباؤنا او نه زمونږ پلار نیکه ولا حرمنا من دونه من شی او نه به حرام کړی وی مونږ د الله نه بغیر بل څه شی دا بحیره صاحبه وسیله هم چې تیر شوي دي مونږ به دا هیڅ څه شی نه وی جوړ کړی کذالک فعل الذین همدغه رنګ یې کارونه کړي وو هغې کسانو من قبلهم چې د دوی نه مخکې تیر شوي دي فهل علی الرسل نو آیا شته دی په پیغمبرانو باندې نه نشته دی په پیغمبرانو باندې الا البلاغ المبین مگر رسول ښکاره ولقد بعثنا فی کل امت رسولا او یقینا لیږلی وو مونږ په هر امت کې یو پیغمبر لکه څنګه چې په تاسو کې لیږلی دی ان اعبد الله نو پیغمبر بسوی چې بندگی وکي د الله وجتنی بو طاغوت او ځان بچ کړي د سنه د طاغوت نه د شیطان د بندګۍ نه د گمراهانو د بندګۍ نه فمنهم نو بعضی د دیونه من اغسوکو هد الله چې الله ورته هدایت وکړو ومنهم او بعضی د دیونه من اغسوکو حقت علیه الضلاله چې لازمه شوی وه په دیو باندې واجبه شو په دیو باندې گمراهي فسیرو نو اگرزی فی الارض فزمکا کی فنظرو نو اگوری کیف کان عاقبت المکذبین چه سنگو انجام دا دروغ جن گرون کو ان تحرس علا هداهم کچرت یعنی ان تحرس علا هداهم کتا حریسی دا دیو پا ہدایت بانی یعنی تو غواری دیر زیاد چه دیو تری ہدایت وشی فا ان اللہ لا یهدی نو یقیدن اللہ ہدایت نکی من یضلو اغسوک چی اغا گمراه کړی هغه یعنی د خپل عناد د وجې نه لا یب وما لهم من ناصرین او نه به یې د دوی دپاره هیڅوک مددګار چې د عذاب نه منه کي عذاب تې لرې کي واقسمو بالله جهد ایمانهم او دوی قسمونه خوړل په الله باندې جهد ایمانهم کلک قسمونه دا مخکې چې ما لکم من زوال راغلی لا یبعث الله من یموت چې وی راپا به نه سی الله هغه څوک چې کوم یو ځل مړ شي بلا ولې نه ولې به نه راپاسو وعدا عليه حقا دا وعد دا الله دا پاغبانی وعد پاغبانی لازم دا حقا ثابتا ولكن اكثر الناس لا يعلمون لكن اكثر دا خلقنا نپویگی ليبين لهم الذي يختلفون فيه دی دا پارا چی بیان کی اللہ خکارا کی اللہ دیو تا اغسا کم کی جی يختلفون فيه دیو اختلاف کو یعنی دا سو تخکارا شی ولی یعلم الذين كفروا دی دا پارا چی پوش یغی کسان
چې کافران دي انهم كانوا كاذبين چې دي و دروغجن دا وته خپه ته ولګي موږ دروغجنو انما قولنا لشيء يقينا زم خبره د یو شي دپاره اذا اردناه د یو کار دپاره کله چې موږ هغه وغواړو ان نقول له دا چې ووایو موږ هغه ته کن شه فیکون نو شي والذین هغه کسان هاجرو چې هجرت یې کړی دی فی الله د الله په لار کې من بعد ما ظلمو پس د دې نه چې ظلم شوی دی په هغوی باندې لنبوی انهم فی الدنیا حسنه نو خامخا زی به ورکو ټیکانه به ورکو مونږ دیو ته په دنیا کې حسنتن د خزگی یعنی ښه زی به ورکو ولا اجر الاخرت اکبر او اجر د آخرت اخو ډیر اوچت دی ډیر لوی دی لو کانو یعلمون که چېرته دی پوهیږي الذین هغه خلق هغه کسان صبرو چې صبر یې کړی دی یعنی کم څه چې وته د دیو نه فوت شوي دي یا څه مصیبت ورته رسېدلې په هغې صبر کړی وعلا ربهم یتوکلون او په خپل رب باندې دی وډاډه دي وما ارسلنا من قبلك ان ذلكم غستان مخكي الا رجال مگر سڑی نوحي اليهم چم بوت وحي کولا یعنی سڑیم لیگلی د سڑو د مراد داده چمگا پرشتي نو لیگلی ملائکم نو لیگلی مونگا انسانان لیگلو پیغمبرانم جوړ کړو فاسالوا اهل الذكر نو تپوس وکي د دې کتاب والو نه اهل کتاب ان كنتم لا تعلمون کچرت تاسو نه پویږي بالبينات دغه پیغمبران هم لیگلیو د دلایل سره و زبور یو د کتابونو سره وانزلنا الیک الذکر و نازل کړه د موږ تا ته دا وحی لتبین للناس د دې لپاره چې ته بیان وکړي خلکو ته ما دا غس نزل الیهم چې دوی ته نازل کړه شوې دي ولعلهم یتفکرون او د دې لپاره چې دوی غور وکړي افامن الذین مکروا السیئات آیا بے خوف دیگه کسان مکرو سیئات چه بدترین چالونه چلولی دی دستانا بے خوف دی ایخ سف اللہ بهم الارض چا غوی بانی اوارکی اللہ زمکا یعنی زمکا وش لی دیو پکی دانا باسی او یأتیهم العذاب یا راولی گی راولی دیو تا عذاب من حیث لا یشعرون دا دیسی طرف نا چه دیو تا رو شعور نیدو پتاو تنی او یأخذهم فی تقلبهم یا ونسی دیو لرا پا عذاب فی تقلبهم دا دیو پا گرزیدو را گرزیدو که چلت پیرت کی گرزی را گرزی فما هم بی معجزین نو نبی دیو بچ کی دون کی دا اللہ نا او یأخذهم علا تخوف یا ونسی دیو لرا دا یارولو نپس یعنی پا قلارا قلارا فا ان ربکم لرؤوف الرحیم نو بے شک استاس و رب دیر زیاد شفیق و مہربان دے چی پا تادی زر عذاب نور کی اولم یرو آیدی و گورینا الا ما اغسط خلق اللہ چا اللہ پیدا کردی من شئین سشے یعنی کم جسم چی قائم دے یتفیع زلاله چی غرزیگی سوری داغی عن الیمین خیط ربتا والشمائل و گست ربتا سجد للہ او دا خیر گست ربتا پیوتل اس طرح پارے سجدہ کون کی اللہ تا وهم داخرون او آغوی سی زلیل وی عاجز وی قط وی وللہ یسجدو خاص دا اللہ دا پارا سجدہ کی ما اغسب فی السماواتی چی پاس مننو کی دی وما فی الارض او سچی پاس مکہ کی دی من دابت زندسر والملائکتو فرشتی وهم لا یستکبرون سجدہ کی او آغوی تکبر نکی یخافون ربهم یریگی دیو دخپل ربنا من فوقهم دا پاس دا دیونا ویفعلون ما یؤمرون او دیو کی اغسا چورتا حکم کیگی وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله پمټور باندې رحم وکا زمون په دې مجلس باندې رحم وکا دا د قران کریم درس ته چې څومره خلک ناستو لوی واړه ناری نه زنانا ماشومان کشران مشران بیماران جوړ نا جوړ ټول رب ذل جلال دا ټول د خپل هغه رحمتونو مستحق ګرځوا کم رحمتونه چې ته د قران په مجلس والو باندې نازلې دا زمون مجلس د دې دنیا د حالات په وجه د لری خلکو جوړ دی رب ذل جلال هغه چې کوم نږدې به ناستو د هغې په ځای په دې لری خلکو کښېناستونکو ډېر برکت پیدا کړه
رب زلجلال دا طول مجلس دا قرآن دا مجلس پتورت قبول کا مہربان رب دا قرآن زمان دا طول مجلس والاو چو سمرا خلق دے کی موجودو دا دیو سینوتا ننباسا رب زلجلال زمان دا طول نرازی شا دا موجودا آفتونا مصیبتونا بلاگانی و باگانی طول زمان لرکا مونگا زمانگا بچی زمان خپلوان زمان رشتداران طول مومنان مسلمانان دا دنیا پا کم گوٹ کچی دا دینا محفوظ وساتا رب زلجلال دا مرض و دا آفت و دا وبا دنی طول دنیا نلرکا اے اللہ زمان حاجتونا پورا کدا دی مجلس والاو حاجتونا پورا کدا سو مشکلات دی تکلیفونا دیغتی لرکا سمرا خلق بیرون ملک باہر اسی گی علتا مشکلاتو کی دی بن شوی دی کارو بارونا مزدوری نوکری حس ختم شوی دی رب زلجلال تا رزق و رکون کی تزمونگا ربی تا دی طول حفاظتو کی پا خیر خیریت سر اخپل و کورون تا اخپل کرو تا اخپل مورو پار تراولی دی بیمارو و باگان و مصیبتون نے پا اخپل حفاظت کی وساتی مہربان رب چا سمرا خلق حاجت مندی حاجتو نے پورا کا سمرا بی اولاد خلق دی نیک و صالح اولاد ورطور کا دا مقروض و قرضونا ختم کا او دا مشکلات والا دا مشکلات ختم کا مطول دا خپل قہر و دا عذاب نا پا خپل حفاظت کی وساتی وصل اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین